سلام وخت مو خیر له شمشاد څخه د لس بجو دوه ساعته خبري ټولګي ته راغلی. نن پنجشنبه د کبیا د هود اتلسمه او د مارچ نهمه نیټه ده. په پیل کې هم پام وکړئ د مهمو خبرونو سر ټکو ته. اسلامي امارت له نړۍ سره ښې اړیکې غواړي. کابل له اسلامي همکاری او سازمان نه همکاري غوښتي. د اړیکو عادي کیدلو لپاره شرطونه لري. د پاریس ګډه ناسته کې له اسلامي امارت نه غوښتنې شوي. د ښځو یووالي نړیواله ورځ او د افغان ښځو غوښتنې افغان نجونې د زده کړو او کار کولو حق غواړي. اجازه بدین دخترها درس بخونه، مکتب بره، کار بکنه، تحصیل بکنه، درآمد داشته باشه. این خواستم از دولت هست. او روسی ځواکونو په اوکراین کې زیربناوې په نښه کړې دي. ښه راغلاست بشپړ خبرونو ته. زه یاسمین صافیم. په افغانستان کې د اسلامي هیوادونو د همکارۍ سازمان ځانګړي استازي د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر سره وکتل. د اسلامي هیوادونو د همکارۍ سازمان ځانګړي استازي طارق علي بخیت سره لیدنه کې امیر خان متقی ویلي اسلامي امارت د اسلامي همکارۍ سازمان او اسلامي هیوادونو سره ځانګړي اړیکې غواړي تر څو په سیاسي، اقتصادي او اجتماعي برخو کې رغنده تعامل ته ورسیږي. متقی هیله ښودلې چې د اسلامي همکارۍ سازمان له افغانستان سره په بېلابېلو برخو کې مرسته وکړي او د اسلامي نړۍ او افغانستان ترمنځ د ښو اړیکو په برخه کې لا زیات رول ولوبوي. طارق علي بخیت د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ته ډاډ کړی چې نږدې راتلونکي کې به د افغانستان بېلابېلو ولایتونو کې یو شمېر بنسټیزې پروژې عملي کړي. ناسته کې د کندهار مرستیال والي حیات الله مبارک له طارق علي بخیت څخه وغوښتل چې د اسلامي هیوادونو د همکارۍ او سازمان دې له اسلامي امارت سره همکاري وکړي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د ښځو نړیوالې ورځې په مناسبت په یوه پیغام کې ویلي چې اسلامي امارت د اسلامي احکام او لارښوونو په رڼا کې ښځو ته ځانګړي حقونه ورکړي او درناوی یې کوي. مولوي عبدالکبیر زیاته کړې چې اسلامي امارت نه غواړي د پخوا په څېر پر تشو شعارونو او دروغجنو وعدو ښځې تیر باسي او د پروژو او پیسو د ترلاسه کولو لپاره یې د وسیلې په توګه وکاروي. مولوي عبدالکبیر وایي اسلامي امارت هڅه کوي چې په ټولنه کې ښځو ته د کار او سوداګرۍ ترڅنګ خوندي تعلیمي چاپیریال برابر کړي. د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال ویلي اسلامي امارت غواړي چې ښځې په هر ډګر کې د اسلام او ملي فرهنګ په چوکاټ کې ځان ډاډمن وویني او د ټولنې په پرمختګ کې ونډه واخلي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي مرستیال او د افغان ښځو په چارو کې د یاد سازمان استازي ویلي پر افغان ښځو وروستي محدودیتونه د افغانستان او افغانانو په زیان دي. مارس فورزل ویلي دغه پریکړه به د افغانستان په وضعیت منفي اغیز وکړي او په وینا یې افغانستان له نړۍ منځوي کوي. په همدې حال کې د بشري حقونو څار نړیوال سازمان د ښځو یووالي نړیوالې ورځې په مناسبت په نړۍ کې د ښځو حقونو او ستونزو په اړه د خپل رپورټ یوه لنډیز خپور کړی چې په سر کې افغانستان او افغان میرمنې یادې شوې دي. نړیوال سازمان لیکلي نړۍ داسې مهال د ښځو نړیواله ورځ او د هغوی لاسته راوړنې نمانځي چې ځینې هیوادونه په چټکۍ په دې برخه کې شاته تګ کوي. د سری میاشتې ټولنې په تیر یو کال کې له 1,030,810 میرمنو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو او نغدي مرسته کړې ده. یادې ټولنې نن د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې له سوالګرو سره د مرستې په لړۍ کې چې ډیری یې ښځې دي د سوالګرو میرمنو د کورنیو له 2,808 غړو څخه د 15,618,000 افغانیو میاشتنۍ نغدي مرسته شوې ده. خبر پاڼه کې لیکل شوي چې د دې ترڅنګ په کابل، کندهار، ننګرهار، هرات او بلخ ولایتونو کې لسګونه بې سرپرسته میرمنو ته د ژوند اسانتیاوې او ماشومانو ته یې د زده کړو زمینه برابره کړې ده. سرې میاشتې ټولنې همدارنګه ویلي چې په کابل، هرات او ننګرهار ولایتونو کې د 138 ښځینه رواني ناروغانو ساتنه او درملنه کیږي.
اسلامي امارات د افغانستان دایمي ثبات او نړۍ سره د اړیکو عادي کولو لپاره ځینې شرطونه ومني. یو شمېر لویدیځو هېوادونو یوه ګډه اعلامیه کې د افغانستان اوسنی وضعیت د اندېښنې وړ بللې او له اسلامي اماراته یې غوښتنې کړې چې له نړۍ سره د ښو اړیکو لپاره یو لړ شرطونه ومني. دغه ګډه اعلامیه د پاریس ناستې نه وروسته اوس د امریکا د بهرنیو چارو وزارت لخوا خپره شوې ده. یاده اعلامیه کې افغانستان کې د ترهګرو ډلو د ډېروالي او د بشر حقونو په نقص اندېښنه ښودل شوې ده. د فبروري په شلمه نیټه پاریس ښار د افغانستان لپاره د امریکا او اروپایي ټولنې، استرالیا، ناروې، بریتانیا، سویس، کاناډا، جرمني، ایټالیا، فرانسې د ځانګړو استازو کوربه و. استازه د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره د دې ناستې پایلې شریکې کړې او ویلي دي چې د یوناما او چا مشرانو او د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي هم ناسته کې ګډون کړی و. اعلامیه کې راغلي چې ناسا کې ټینګار شوی چې طالبان د خپل هېواد د ثبات او نړیوالې ټولنې سره د اړیکو د عادي کولو لپاره 15 اړین موضوعات عملي کړي. دغه ناسته کې ټینګار وشو چې طالبان دې په افغانستان کې د سولې او ثبات او له نړیوالې ټولنې سره د اړیکو عادي کولو لپاره مهم مسایل عملي کړي. لومړی باید د دې ډار ترلاسه شي چې د افغانستان خاوره د هیڅ هېواد ته ګواښ یا د ترهګریزو ته د پناه ورکولو، روزنې یا د ترهګریزو عملیاتو د پلان او تمویل لپاره نه کارول کیږي. باید د ملګرو ملتونو مرستې او بشر دوستانه فعالیتونه له خنډ سره مخ نه شي او د ښځو او د لږکیو په ګډون د ټولو افغانو حقونو ته درناوی وشي. د خبرو اترو له لارې باید سیاسي جوړجاړی رامنځته او د ښځو د بشپړو مساوي او معنی لرونکي ونډې سره د قانون حاکمیت تعقیب شي. سره له دې چې اسلامي امارات بار بار ډاډ ورکړی چې د افغانستان خاوره به د کوم هېواد په ضد نه کارول کیږي، خو ځینې هېوادونه تور لګوي چې افغانستان د ترهګرو په پټنځای بدل شوی دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت نه خپره شوې اعلامیه کې یو ځل بیا ویل شوي چې د داعش، القاعدې او پاکستاني طالبانو په ګډون نورې وسله والې ډلې افغانستان کې فعالیت لري او د سیمې او نړۍ عملیات ګواښلی شي. د افغانستان لپاره ځانګړو استازو په دغه هیواد کې د داعش، القاعده او د پاکستاني طالبانو تحریک په ګډون د نورو وسلوالو ډلو په زیاتېدونکي ګواښ ژور اندېښنه څرګنده کړه او د دغه ډلو فعالیتونه یې د افغانستان سیمې او نړۍ امنیت لپاره خطرناک وبلل. هغوی پر طالبانو غږ وکړ چې د افغانستان مکلفیتونو پر اساس دغه ډلو ته پټنځایونه غوره نه کړي. د دې اندېښنو تر څنګ دغو لویدیځو هېوادونو ویلي چې د اسلامي امارت له واکمنېدو راوروسته بشري او اقتصادي وضعیت ورځ تر بلې خرابیږي. اعلامیه کې راغلي چې د ښځو په کار او زده کړو د بندیزونو پرېکړو نه یوازې د ښځو حقونه نقص کړي، بلکې د افغانستان ټولنیز او اقتصادي پرمختګ ته زیان رسوي. دغه ناسته کې اندېښنه څرګنده شوه چې 2021 کال د اګست له میاشتې راهیسې د طالبانو لخوا د افغانانو بشري حقونه او بنسټیز ازادي نقص او وضعیت یې لا خراب شوی دی. په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو اساسي حقونه ترې اخیستل شوي دي. د دې تر څنګ د طالبانو لخوا د ښځو په زده کړو او انجوګانو کې د کار بندیز پرېکړه پر کلکو ټکو وغندل شوه چې دوی دا ډول پرېکړې نه یوازې د افغان میرمنو حقونه او ازادي تر پښو لاندې کوي، بلکې د هېواد ټولیز، ټولنیز او اقتصادي پرمختګ ته هم زیان رسوي. له وړاندې اسلامي امارات ویلي چې د رسمیت پیژندلو لپاره یې ټول نړیوال شرطونه پوره کړي او د ښځو په کار او زده کړو بندیز دایمي پرېکړې نه دي، خو نړیوال لا هم وایي چې د افغانستان اوسنی حکومت ټول ګډونه نه دی او ترهګرو ډلو پکې فعالیتونه پیل کړي چې دا د سیمې او نړۍ هېوادونو امنیت او ثبات ننګولی شي. اسلامي امارات د لویدیځو هېوادونو او ملګرو ملتونو د استازو دغه ګډې ناستې اعلامیې ته غبرګون نه دی ښودلی، خو تر دې وړاندې په افغانستان کې د ترهګرو ډلو د فعالیت او شتون په اړه د هېوادونو اندېښنې او ادعاوې بې اساسه بللې دي. اروپای ټولنې د اسلامي امارت په دوه سرپرست وزیرانو بندیزونه ولګول. اروپای ټولنې د مارچ اتمې په مناسبت له ښځو سره د تبعیض او حقونو نقص په تور د لوړو زده کړو او امر بالمعروف او نهي عن المنکر سرپرست وزیرانو بندیزونه وضع کړي دي. د دوی په خبره ښځو ته د کار او زده کړو حق نه دی ورکړل شوی او دغو پرېکړو کې تر ډیره یادو دوو چارواکو ونډه لرله. تحلیل دا دی چې د اسلامي امارت په چارواکو د بندیزونو پر ځای باید د خبرو اترو لار خپله شي څو دواړه لورې یوې خې پایلې ته ورسیږي. د نجونو لوړو زده کړو تعطیل او د نوي تحصیلي کال پیل کې پوهنتونونو ته د نجونو په تګ بندیز او دغه راز په تیر یو نیم کال کې پر ښځو د امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارتونو له لوري لګول شوي محدودیتونو په غبرګون کې اروپایي ټولنې د یادو وزارتونو په سرپرستانو بندیزونه ولګول. اروپایي ټولنې په یوه خپره کړې اعلامیه کې ندا محمد ندیم او شیخ خالد حقانی د هغو وزیرانو له ډلې یاد کړل چې نه غواړي ښځو ته د کار او زده کړو حقونه ورکړي.
د طالبانو دوه سرپرست وزیران چې یو د لوړو زده کړو وزیر او بل د امر بالمعروف وزیر دی د ښځو په لوړو زده کړو علامه ژوند څخه د ګټې اخیستو په تړاو د بندیزونو تر شا پرېکړو کې لاس لري. دغه وزیران له دې وروسته د اروپایي ټولنې غړو هیوادونو ته سفر نشي کولی او که په اروپا کې پانګه ولري کنګل به شي. تحلیل دادی چې په طالب مشرانو د سفر او یا نور بندیزونه بې ګټې دي او خلاره د خبرو اترو ده چې تیرو کې هم ښه پایله ورکړې ده. د فشار او زور نسخې نتیجه نه ورکوي. د افغانانو روح او روان داسې دی چې فشار نه مني. ښه دا ده چې د امارت سره ستونزې دا په خبرو اترو واره شي. تحریمونه د افغانستان په سیاسي او اقتصادي وضعیت کې بدلون نشي راوستلی. اوس چې اروپایي ټولنې نن اتم د مارچ د افغانستان د اسلامي امارت په دوو وزیرانو د سفر بندیزونه لګولي دي، دا یو ډیر غیر اصولي پریکړه ده، ځکه چې دغه وزیرانو خو په خپل سر کومه پریکړه نه ده کړې، بلکې د افغانستان د اسلامي امارت د رهبرۍ پریکړه عملي کوي. نو ښه به دا وي چې دواړه لوري، هم د افغانستان اسلامي امارت او هم نړیواله ټولنه، یو سیاسي تعامل ته نږدې شي. یو باور دا دی چې اسلامي امارت په تیر یو نیم کال کې ونتوانېده چې نړۍ سره تعامل ته ورسیږي او پر ځینو پریکړو یې افغانستان لا منځوي کړ. هم نړیوال او هم د حکومت چارواکي د دوی د نړیوال سیاست په ترڅ کې باید ملت او یا خزینه قرباني نسی. دواړه باید داسې یو کړنلاره سره ځان ته غوره کړي چې په هغې کې هم د ولس خیر واوسیږي او هم دولت په نړیواله سطحه باندې خپل بینالمللي مشکلات حل کړی شي. کار کړی وای د دنیا سره د خپل د مشروعیت دپاره کار کړی وای او هغو ته دا اطمینان ورکړی وای چې موږ د ښځو حقوقو ته درناوی لرو، د انساني کراماتو ته موږ درناوی لرو. دا موږ ټولو افغانانو ته، ټولو سیاسونو ته، ټول احزابو ته، ټول مترقی فکر خاوندانو ته، ټول مسلکی کدرونو ته موږ حق د کار ورکوو، حق د ژوند ورکوو، حق د انتخاب ورکوو، حق د وینا ورکوو. مګر په تعصب سره دوی په دغه شلو میاشتو کې فقط او فقط څه چې کړي دي. اسلامي امارت د فاصلو ایجادول او د ناکامو تجربو تکرار د ټولو لوریو په زیان ګڼي او وایي نړیواله ټولنه باید د خبرو اترو له لارې د ستونزو د حل لاره ومومي. فشارونو اعمالول د حل لاره نه ده. د انزوا سازی پالیسي تعقیبول او همدارنګه د فاصلو ایجاد هغه څه دي چې موږ د ستونزو حل ته نشي رسولی. بناً باید پر مفاهمه او پر مذاکره تمرکز وسي. د ناکامو تجربو تکرار هغه څه دي چې د هیڅ جهت په ګټه نه دي. اروپایي ټولنې له خوا په نویو بندیزونو کې د دو طالب مشرانو په شمول د یو شمیر هیوادونو نه اشخاص او درې رسمي ادارې شامل دي. اروپایي ټولنه دغه پریکړه داسې مهال کوي چې څو میاشتې وړاندې د نجونو د ښوونځیو تړلو په غبرګون کې د ملګرو ملتونو د لوړو زده کړو پر مخکیني وزیر عبدالباقی حقانی او د پوهنې وزارت پر مرستیال سید احمد شهیدزی ورته بندیزونه ولګول. بیا هم خرغلی د امریکا بهرنیو چارو وزارت اسلامي امارت څخه د یو شمیر شرطونو د عملي کېدلو غوښتنه کړې ده. دا چې دغه شرطونه څه دي، عملي کېدو لپاره یې څومره امکانات اوس برابر دي، په دغه موضوع د بحث لپاره سره په سټوډیو کې د چارو شنونکی ضیاء الحق مدني دی. له دوی سره به په دغه موضوع باندې بحث ولرو. مدني صاحب، ستړي مو شي، په خرغلی بحث ته ډېره مننه. راځو بحث بلدی پیل کړو. د امریکا بهرنیو چارو وزارت د اسلامي امارت څخه د پنځو شرطونو د عملي کېدلو غوښتنه کړې ده. دغه پنځه شرطونه څه دي او اوس ورته څومره امکانات برابر دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اغلی صافی خوري تاسو ته، تخنیکي همکارانو ته سلامونه، نیکې هیلې، احترامات باندې کوم. امریکا جم افغانستان د نړیوالې ټولنې دوه کورونه دي. طبعا که چیرته په دې ټولنه کې په یو کور کې کوم ناامني موجوده وي، دا امنی نه یوازې چې په دې هیواد کې، بلکې طبعا نورو دغه کلي ته هم رسیږي. که نور هیڅ نه وي، په یو کور کې چې اور بل سي، هغه دود یې هم هغه کور ته رسیږي. نړیوال ټولنې یا امریکایانو یا د اروپایي اتحادیې تېره ورځې توماس نیکلسن افغانستان ته راغلی و. د افغانستان په اړه دوی همیشه خپل سلیقوي نظرونه وړاندې کړي دي. د دې پر خاطر باندې چې دوی دلته هغه خپلې ماته توجیه خپلو هغه امریکایانو یا خپله نړیوالو ته وړاندې کړي د دې پر خاطر باندې، او په زمین کې دوی غواړي چې دغه خپل کوم جنایتونه چې په افغانستان کې دوی ترسره کړي دي دا پټ کړي. هغه شرطونه چې په دوحه کې کوم تعهد د افغانستان اسلامي امارات له ټولو نړیوالو سره کړي دي،
د افغانستان خاوره د هیڅ هیواد په ضد باندې باندې استعمالیږي. ټول ګډونه حکومت دی او په زمین کې د ښځو د حقونو برخه ده. دغه موضوعات دي چې په دې باندې د ټولو نړیوالو سره تعهد سوی دی. د افغانستان خاوره د نړۍ په وړاندې باندې بلکې د هیڅ هیواد په وړاندې دا یو تعهد دی چې اسلامي امارت له ټولې نړۍ سره کړی دی. دا به نه استعمالیږي. دا یو اسلامي تعهد دی او دا په اسلام کې تعهد یو اصل دی چې په هغه باندې به وفا کیږي. نو راغلو د ټولګډونو حکومت او د ښځو د حقونو داس خپله د افغانانو داخلي موضوعات دي. په دې هکله باندې هم جدي ګامونه روان دي. دوی یوازې نن موږ تاسې وینو چې دغه یوه موضوع دوی ټینګه نیولې ده. آیا اسلامي امارت په نورو برخو کې کارونه نه دي کړي؟ طبعاً کړي دي. موږ تاسې کې د اسلامي امارت دغه لاسته راوړنې وینو. په تېرو د 13 میاشتو کې 20 میاشتو کې یقینا داسې لاسته راوړنې هم شته دي چې په تېرو 20 کلو کې موږ نه لرل. باوجود د دومره امکاناتو چې په جمهوریت کې موجود ول، ولې اسلامي امارت وکولای سي په ډېرو کم امکاناتو یې ډېرې ښې لاسته راوړنې لرلې. اما په بعضې مواردو کې ناخوالې هم په اسلامي امارت کې موجود، لکه زموږ د خوندو د تعلیم په برخه کې او د دوی د کار په برخه کې. په دې هکله هم موږ چې د اسلامي امارت له مشرانو سره ناست یو، د دوی نه مو اورېدلي دي. د دوی ټول نظرونه مثبت دي. دوی ډېر ښه نظر لري زموږ د خوندو د تعلیم او د کار په هکله باندې. خو ګورئ، دلته یو اسلامي ټولنه ده. موږ باید داسې یو د کار زمینه خپلو خوندو لپاره برابر کړو چې په وکې زموږ هغه اسلامي او افغاني ارزښتونه ټول خوندي وي. ځکه موږ تاسې مسلمانان یو، اسلام ته باید ژمن وشو. او اسلامي امارت وایي چې موږ په 20 کلو کې مبارزه کړې ده، او د مبارزې په پایله کې هغه ادعا سمه کړې ده چې موږ به دلته اسلامي نظام تطبیقوو. نو دا د اسلامي نظام هغه تقاضا هم همدا ده چې دوی داسې یو نظام جوړ کړي چې هغه هم افغانانو ته د منلو وړ وي، او هم په وکې زموږ ټول هغه افغاني او اسلامي ارزښتونه خوندي وي. بله، مدني صاحب، تاسو یادونه وکړله چې دلته د ښځو حقونه، هغه د زده کړې حق شولو، همدارنګه د کار حق شولو. اسلامي امارت به دلته د هغه محیط او یو شمېر شرایط چې دوی یادونه کړې ده د هغې په برابرولو سره به حق ورکوي. دغه وخت چې ضایع کېږي، تقریبا دا د 18 میاشتې 19 میاشتې وشولې چې په دغه موده کې نجونې له زده کړو، هغه که د پوهنتون زده کړې دي، هغه که د ښوونځي زده کړې دي، له زده کړو وروسته پاتې دي، همدارنګه ښځې له کارونو څخه پاتې دي. زیانونه یې څه کېدلی شي؟ آیا دغه وخت چې ضایع کېږي دغه بېرته تلافي کېدلی شي؟ ګورئ، ټول افغانان، مونږ او ټول افغانان په دې اند باندې سي، یوه لحظه هم باید موږ د خوندو پر مخ باندې د تعلیم دروازه بنده نه سي، او د کار زمینه هم د دوی لپاره داسې شکل باندې خوندي سي چې هغه ټول افغانانو ته، ټول افغانان د هغو حمایه وکړي او ټول افغانان ته هغه د منلو وړ وي. یعنې یوه لحظه هم موږ دا نه غواړو چې د خوندو پر مخ باندې موږ د تعلیم دروازه بنده سي. یقینا دا وخت کوشي ده. اسلامي امارت هم باید په دې هکله باندې یا د ملت یو داسې جواب ورکړي چې ملت پرې قانع وي، او یا دغه کومه طرحه چې ده چې دوی وایي چې موږ په داسې طرحه باندې کار کوو، دغه طرحه دې د ملت سره شریک کړي. حد اقل هغه ملت ته به یو قناعت موجود وي. یعنې وخت کوشي ونه سي. خو زه په دې باندې زه په دې خپله شخصا په دې مطمئن یم، د اسلامي امارت له مشرانو سره چې ناست یم، یا د دوی دغه ټویټونه چې موږ لکه څه موده مخکې تاسو د انس حقاني ټویټ به لیدلی وي، دوی ډېر په ډاډ باندې دا څرګند وکړو چې د تعلیم لپاره داسې یوه زمینه برابروي اسلامي امارت چې هغه به د ټولو افغانانو لپاره د منلو وړ وي. که چیرې د حقایقو نه لرې نه سو، ګورئ مخکې دلته په جمهوریت کې تعلیمي نظام کې یو څه ستونزې موجودې وې. یعنې هغه په دې معنا باندې چې تعلیمي نظام په عدالت توګه باندې په ټول افغانستان کې نه و موجود. لکه مثلا فرضاً موږ تاسې باید ښارونه پر بانډونو باندې قیاس نه کړو. دلته مخکې بالکل په ښارونو کې زموږ د خوندو لپاره ښه زمینه برابره وه، لیکن په اطرافونو کې یا په لرو پرتو سیمو کې اصلا زموږ د خوندو لپاره د تعلیم زمینه برابره نه وه. اسلامي امارت وایي چې موږ داسې یو عدالت تطبیق کړو چې دغه تعلیم زموږ د هر د ګوډ یعنی که حتی د بدخشان واخان ولسوالۍ هم وي، یعنې د هغو لپاره هم زموږ خور وطن باید تعلیم وکړي، نه یوازې دا چې په ښارونو کې هغه کوم زموږ خوندې موجود دي د هغو لپاره، بلکې د ټولو افغان خوندو لپاره موجود دي. مدني صاحب، یادونه مو وکړله چې په مثلا په ښارونو کې چې دغه امکانات برابر وو په ښوونځیو کې د زده کړو لپاره، او په کلو کې چې مثلا دلته له کمښت سره مخامخ وو. اوس دغه مسله چې دومره موده وځنډېدله، لا یې هم د پیل په تړاو باندې څه معلومات نشته، او داسې انګېرل کېږي چې نوي تعلیمي کال کې هم په دغه برخه کې عملي ګام نه اخیستل کېږي. دغه څومره نه جبرانېدونکې یوه مسله کېدلی شي؟ بیا ګورئ، ما مخکې تاسو ته وویل دلته چې یقینا دا یو نه جبرانېدونکې د دو د دوغه جبران خساره بیا خپل موږ افغانان ورکوو. یعنی یوه لحظه هم هیڅ افغان د دې غوښتونکی نه ده چې یوه لحظه هم د موږ خور باندې دغه د پوهنتون یا د مکاتبو دروازې د تعلیم په مجموع کې د تعلیم دروازې بند سي. خو ګورئ، دلته اسلامي امارت وایي چې موږ ژمن یو، لکه تېره ورځ دغه د تخصصاتو د افتا او قضا فارغینو په غونډه کې زه خپله موجود وم، هلته د لوړو زده کړو وزیر اشاره وکړه او په ډېر ډاډ سره یې وویل چې موږ د خوندو لپاره په داسې
زمینه برابر کړي چې ټول افغانان ته د منلو وړ وي او دا موږ په مطلق او بل ګوري دا په مطلق شکل باندې بندې نه دي دوی په وایي چې موږ په داسې طرحه باندې کار کوو چې هغه ټول ته د منلو وړ وي. هغه طرحه ولې نه واضح کیږي ستاسو په نظر باندې؟ ځکه همیشه دغه خبره شوې ده چې په طرحه باندې به کار کیږي، وړاندې ویل شوي و یعنې په قطع ډول باندې ویل شوي چې نوي تعلیمي کال کې به دغه ستونزې حل کیږي. طرحې څخه یادونه شوې وه، ولې دغه نه عملي کیږي، ولې ښکاره کیږي نه؟ خو دا باید د اسلامي امارت، ما تاسو ته مخکې ویل چې د اسلامي امارت ویان باید دلته راسي او ملت ته تر څو ملت ډاډ واخلي، یعنې حداقل که د یو کال لپاره نور لپاره هم زموږ د خوندو پر مخ دروازې بندېږي، خو حداقل هغه افغانانو ته یو قناعت دلته موجود وي. ځکه د تعلیم موضوع دا داسې موضوع نه ده چې موږ یې د اسلامي امارت نه غواړو، دا یو حق دی چې زموږ خور یې لري، دا خدای جل جلاله دا حق ورکړی دی. داسې حق نه ده چې موږ یې د اسلامي امارت نه غواړو یا اسلامي امارت زموږ خور ته ورکوي، دا حق د مسؤلیت په توګه باندې باید د خپل حاکم نظام ومني. خو ما تاسو ته ویل چې اسلامي امارت ورته ژمن دی، خو دا چې کومه طرحه ده له هغو نه تر اوسه پورې عام وګړي افغانان تر اوسه خبر نه دي. دوی وایي چې موږ ژمن دي، یعنې تر څه نه څه چې زه خپله د اسلامي امارت له مشرانو سره ناست یم، دوی ډېر ژمن کسان دي، د مسؤلیت په سر باندې یقینا ډېر بادرکه کسان راغلي دي. دوی خپله د موږ د خوندو د تعلیم لپاره یعنې ډېر لیوال دي، خو دا چې دوی په کومه طرحه باندې کار کوي د دې پته تر اوسه پورې عام افغانانو ته نشته ده. خو یقین په دې چې انشاءالله دا مکتبونه به ډېر ژر خلاص شي، زموږ خوندې به وکولی شي چې پوهنتون او مکتب یې درلودلی شي. مدني صاحب، په دغه برخه کې د نړیوالو غبرګونونه دغه مسله چې د ښځو رامنځته شوې ده، له کومې ورځې چې ښوونځي تړل شوي دي، پوهنتونونه تړل شوي دي، نړیوال ګڼ غبرګونونه ښکاره کوي په دغه برخه کې، د دې اغېزې څه اوسي په حکومت باندې؟ ګوره، دا یقینا ډېرې اغېزې لري، که زموږ په اقتصادي برخو کې وي، که سیاسي برخو کې وي. ما تاسو ته مخکې ویل چې د دې جبران به بیا خپل افغانان ورکوي. د دوی ضرر داسې نه دی چې یوازې یو فرد ته متوجه، بلکې دا ټول افغاني ټولنې ته متوجه دی. اسلامي امارت دوی ویلي دي، مثلا دغه نړیوال چې په موږ باندې کوم انتقادونه کوي، زموږ خلاګانې موجود دي چې دوی ته ډېره پروت دي زموږ د خوندو د حقونو په اړه باندې، دغه لکه توماس ویست و یا خپله توماس نیکلسن د اروپایي اتحادیې مشر چې افغانستان ته راغلی ولو، دغه موارد دي. دوی له دا خبرو نه موږ باید دا زده کړو چې هغه کومې خلاګانې موږ په خپل داخل افغانستان کې لرو، هغه خلاګانې ډکې کړو او په خپل لوی لاس باندې دوی ته دغه موقع په لاس باندې ور نه کړو چې دوی په موږ باندې انتقادونه وکړي. اسلامي امارات باید په دومره وخت کې یا یو ښه قانع کوونکی جواب ملت ته ورکړی وای، او یا هم دغه طرحه نوره واضح کړی وای. ځکه په دې طرحه نه یوازې چې موږ په داخل کې حساسیتونه راپورته شوي، بلکې نړیوال هم اوس غواړي همدغه زموږ داخلي موضوعات د یو فشار په حیث باندې خپل پر افغانانو باندې تحمیل کړي. دا زموږ داخلي موضوعات دي، ګورې نړیوال تمام ورځ باندې په میډیاو کې موږ تاسو وینو، که نړیوالې ټولنې دي، که نړیوال هیوادونه دي، که هر څوک دي، هغه په موږ باندې تر ډېره بریده پورې سي. دوی دغه انتقادونه کوي، هغه زموږ د دغو خوندو د تعلیم په هکله باندې دي. که اسلامي امارت چیرې د دې لپاره زر تر زره یوه داسې د حل لاره موجوده کې نور که هر څه په دې برخه، ځکه افغانان ټول مسلمانان دي، هر پریکړه چې موجوده که هغه د حجاب موضوع وي، افغانان ورته ژمن دي او ټول افغانان یې حمایه کوي، او موږ خپله غواړو دا چې په ټولنه کې داسې یو تعلیمي نظام موجود وي چې هغه نه یوازې دا چې په ښارونو کې، بلکې د ټول افغانان، ځکه افغانان ته دا کلتور ډېر مهم ده. تر اوسه پورې تاسو کې لرې بانډو سیمې ته لاړ چې هلته دوی د اکثریت موارد کوي د خوندو د تعلیم ډیر مهم موضوعات هغه کلتوري بڼه ګوري، که چېرته دغه موضوعات زر تر زره حل سي، هم به په داخل کې هغه کوم د اسلامي امارت د حاکم نه وروسته چې کوم ملت په دوی باندې اعتبار لرو، دا به لا هم قوي سي، دوی به د ملت په زړونو باندې نور هم حکومت وکړي، او د نړیوالو د مخالف غږونه به هم بند شي. بلې، یادونه مو وکړه که چېرته په دغه برخه کې عملي ګام اخیستل کېږي، د ملت او د ولس هغه کم باور چې دی هغه به ترلاسه کړي. څومره باور بایلل شوی دی؟ که چېرته مسله ځنډېږي، نور به څومره ولس به څه ته اړ کړي؟ ګورې، دلته اسلامي امارت له کومې ورځې نه چې حاکم شوی دی، یقینا دوی سره د ملت حمایه موجوده وه، دوی راغلل ملت ورته خوښ ولو. خو دا چې اوس نن موږ او تاسو وینو، هغه کسان چې مخالف ول، هغه خپل مخالف، هغه کسان چې دلته په افغانستان کې موجود دي، د دغو خلاګانو نه په استفاده سي له افغانستانه وځي، یا کدرونه بیرته همدغه خلاګانې بیرته د یو انتقاد په شکل باندې خپله د اسلامي امارت په مشرانو او په د حاکم نظام باندې وړاندې کوي، دا خپله یعنې یوه خلا موجوده ده. که چېرته دغه خلا اسلامي امارت زر تر زره رفع کړي، یعنی زه باورمن په دې یم چې دا نظام چې څومره نور تر اوسه پورې د خلکو حمایه کړې ده، لا به ډېر هم حمایه وکړي او خپل ملاتړ به زیات هم ترې اعلان کړي. او که چېرته اسلامي امارات زر تر زره دغه طرحه د ملت سره شریکه نه کړي،
هغه څه باورمندي چې د ملت په دوی باندې موجود ده، زه فکر کوم چې دغه باورمندي به یو څه ناڅه ضعیفه سي. بلې، تېره ورځ چې د امریکا بهرنیو چارو وزارت کومې څرګندونې وکړې، کوم شرطونو څخه یادونه وکړه، یو هم د دې څخه د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه وه. ولې هر ځل د ترهګرۍ په تړاو باندې اندېښنې ښودل کېږي د افغانستان د امنیتي وضعیت په تړاو باندې؟ که څه هم اسلامي امارت په وار وار نړۍ ته دغه ډاډ ورکړی دی چې د افغانستان څخه هیڅ هیواد ته زیان نه پېښېږي، دغه باورمندي څنګه رامنځته کېدلی شي؟ ګورئ، دا خو په دوحه کې چې اسلامي امارت له ټولې نړۍ سره دا تعهد وکړو چې زموږ خاوره به د هیڅ هیواد پر ضد باندې نه استعمالیږي، دا موږ تاسې عملا نن وینو. افغانستان یو د امن کور دی او د یوه امن نمونه ده ټول نړۍ لپاره. امریکا یا نړیوال خپله په خپلو دروغینو ادعا باندې دوی غواړي چې د یو فشار په شکل باندې دا استعمال. ګورئ، 2001 کال کې چې کله امریکا افغانستان ته راځي، افغانستان اشغال کوي او په افغانستان باندې حمله کوي، د دوی ادعا هم دغه وه چې موږ به د تروریزم پر ضد باندې مبارزه کوو، اداري فساد به ختمه او مواد مخدر. ګورئ، تاسې ولیدل چې افغانستان پر اخیر وختونو کې داسې و چې حتی د ارګ تر سل متري پورې امن نه و، یا دغه پخواني مشران حتی بدون له زیرې موټرو نه دوی له خپلو دفترونو نه سوی وتلی. خدا چې اسلامي امارات راغله، تاسې ولیدل چې ټول افغانستان ټوله جغرافیه یې ونیوله او ټوله جغرافیه کې یو داسې امن موجود دی چې هغه ټولو یعنی ټولو ته یو د قناعت وړ امن دی. دوی غواړي داسې موضوعات چې نن په نړۍ کې یعنی بعضې د سیاستونو لوبې روانې دي، لکه تېره ورځ مثلا ایران افغانستان ته خپل سفارت ورتسلیم کړو، دغه هغه موضوعات دي چې امریکا ډېر په دې باندې خوښي نه څرګندوي. نو دوی هغه بعضې موارد دي چې هغه موږ تاسې افغانان دلته په خپلو سترګو باندې وینو چې د افغانستان خاوره دوی وایي چې د نور نړۍ په ضد باندې استعمالیږي، چې اصلا او قطعاً داسې څه نه دي. موږ تاسې په افغانستان کې ژوند کوو، هر څه نږدې وینو. دوی د دو موضوعاتو په اساس باندې بیا یو سلیقوي څرګندونې وړاندې کوي، وایي چې افغانستان خاوره مثلا د نړیوالو پر ضد باندې بیا استعمالیږي. خو داسې څه نه ده، موږ مطمئن په دې باندې یو. اسلامي امارات ژمنه کړې ده نو ټول نړۍ سره دا د امن کور دی، دا دارالاسلام دارالسلام دی، یعنې د امن کور دی، نه به افغانانو ته او نه به نورو نړیوالو ته د دې خاورې نه زیان متوجه کېږي. مدني صاحب په خپلو خبرو کې مو اشاره وکړله چې دغه مسله د فشار په ډول په اسلامي امارات باندې کاروي. د فشار په ډول باندې د دغه مسلې کارول به په اسلامي امارات باندې یا په سرپرست حکومت باندې اغیزې ولري؟ ګورئ، که تاسې د 2001 کال نه وروسته امریکایان افغانستان ته راغلل، دوی د فشار هغه له نهایت څخه کار واخیسته. مثلا د اسلامي امارت ټول مشران یې بندیان کړل، یا مثلا دوی ته ویل چې دوی د ژوند کولو حق په افغانستان کې نه لري. لیکن دغه فشار تاسې ولیدل چې په افغانستان کې هیڅ کومه ګټه ونه کړله، لا دا چې جګړې اور لا تازه سولو دلته ملت په مقابل کې ودرېدو، ځکه افغانان د زور خلک نه دي. افغانان دلته ډیپلوماتیکه ژبه موجوده ده، هر مشکل چې دوی موجود دي دغه خپل مشخص ادرس نه، که چیرې دا دوی له افغانانو سره حل کړي دا به بهتره وي. او دا چې دوی له فشار نه غواړي کار واخلي، دا خپله زما په اند باندې کومه یوه ښه خبره یا ښه نظر نه ده، ځکه افغانان ما تاسو ته وویل چې د زور خلک نه دي. مخکې فشارونه نه دوی باید دغه عبرت او درس اخیستی وي نړیوالو یا امریکایانو چې افغانانو باندې فشار کوم تاثیر نه لري، بلکې صرف دا فشار اوس چې دوی استعمال په افغانانو باندې په مشرانو باندې لګوي، په اصل کې د دې قیمت بیا د خپله غریب افغانان ورکوي. په داسې حال کې چې خپله دوی وایي چې موږ د بشر د حقوق ملاتړ یو. د بشر حقوق دوی څه قسم ملاتړ دي؟ دغه د بشر حقونه خو دلته خو بشر اصلا د بشر حقونه تر پښو لاندې سوي دي. د دو اغیزې په خپله پر افغانانو باندې دوی که چېرته زړسوی لرلی، دغه کوم بندیزونه یا کوم تحریمونه چې دوی لګولي دي دغه باید لرې کړي وای. لا یې د افغانانو دلته د رسمیت پېژندلو لپاره نورې زمینې هم برابرې کړي وي، حتی تر دې پورې چې ګوري دغه نړیوال اصلا او قطعا دوی صادق نه دي د افغانستان په وړاندې. تېره ورځ مثلا نیکولسن افغانستان ته راغلی و چې موږ به د هیڅ مقاومتي ډلې چې د امارت په وړاندې باندې دغو حمایه نه کوو. خو ګورئ، نن هغه مجرمین چې په تېرو شلو کلو کې د افغانستان اور تازه کړی، په همدغو اروپایي هېوادونو کې ناست دي، او نن بیا غواړي چې همدغه افغانان یو بل لوبې او جنګ ته وهڅوي. افغانان اوس خیر سوي دي، نړیوال هم اوس دوی پېژندلي دي چې دغه کسان نه حمایه هم کومه ګټه نه لري، نه کومه نتیجه ورکوي، او افغانان هم دوی پېژني. دا شلو کلو کې دوی د افغانان په سر باندې لوبې وکړلې، افغانان یې په لومړۍ کرښه کې وجنګول. د دوی پرته له دې نه چې یو د دوی سر په افغانستان کې و، نور یې دلته نه منافع په افغانستان کې و، نه یې کورنۍ په افغانستان کې و، نه دوی په افغانستان کې د دایمي لپاره د ژوند کولو هوډ لرلو. نو نړیوال که غواړي چې د افغانستان سره یو ښه تعامل وکړي، دلته ډیپلوماتیکه ژبه موجود ده او افغانان د ډیپلوماتیکې ژبې ته ژمن دي. په سیاست کې دایمي دوستي او دښمني نشته ده. تر پنونه پورې کې امریکا د افغانستان دښمن و، نن غواړي دغه
اسلامي او افغاني ارزښتونو په خوندیتوب سره د ټول نړۍ سره افغانان غواړي چې یو ښه تعامل ولري او ټول افغانان دې لپاره ژمن دي. موږ په بار بار باندې د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت نه دا اورېدلي او د دوی د سفرونه چې وینو دوی ژمن دي دې لپاره چې موږ له ټول نړۍ سره داسې یو تعامل ولرو چې په وکې از موږ خپل ارزښتونه ټول خوندي وي. بله مدني صاحب، تاسې په خپلو خبرو کې اشاره وکړه رسمیت ته او چې نړیوالو ته په کار ده چې اسلامي عمارت یا شته حکومت چې د هغه په رسمیت وپېژني، او همدارنګه حکومت هم تل غوښتلی دي چې نړۍ له دوی سره تعامل کې اوسي. دغه رسمیت او دغه تعامل پرته له دې چې کومې غوښتنې چې نړیوالو له اسلامي عمارت څخه کړي دي چې تېره ورځې هم یادونه کړې ده، له دې پرته کېدلی شي؟ ګوري، یو هغه تعامل موجود دی چې هغه بې له هغې نه افغانان نسي کولی ژوند وکړي، ځکه ما تاسو ته مخکې وویل چې افغانستان د نړیوال ټولنې یو کور دی او په یوازې شکل باندې نسي کولی چې دغه کور په دو کلي کې ژوند وکړي. موږ تعامل ته ضرورت لرو، هغه که په هره برخه کې وي، لیکن یو دغه وي چې خواستونه وي د نړیوالو زغاړي چې هغه خپل کوم خواستونه چې دوی لري د هغو په اساس باندې یو فشار شکل باندې بیا د اسلامي امارت مشرانو باندې، لکه مثلا تاسې امخ کې بلدل دی یو لیست اسلامي امارت مشرانو تور کړی وي چې دغه بیا په کابینه کې دوی ځای په ځای کې هغه کسان چې افغانان لهونه نفرت لري، نه یوازې دا چې اسلامي امارت مشران هغه نه غواړي بلکې افغانان هغه نه غواړي، هغه اکسپایر سوي څیرې دي چې تر ننه پورې د افغانستان د بدبختي لامل ټول همدغه کسان ول. دوی خپل خواستونه لري، هغه دوی غواړي چې د فشار په شکل باندې هغه خپل کوم خواستونه چې لري هغه په اصل کې په افغانانو باندې وتپي، که نه وي افغانانو ته ژمن دي ډیپلوماتیکه ژبه په وکړي چې ټول هغه زموږ ارزښتونه خوندي وي، هغو ته ټول افغانان ژمن دي. او بل د یوه هیواد په داخلي عمراتو کې، یعنی نه په نړیوال قانون کې نه په نړیوال منشور کې، دا واضح خبره ده چې هیڅ هیواد دا حق نه لري چې د بل هیواد په داخلي موضوعاتو کې مداخله وکړي. زموږ داخلي موضوعات دوی په عموم باندې د فشار په حیث باندې بیرته استفاده کوي. ما تاسو ته مخکې وویل چې حتی دغه د سراج الدین حقاني صاحب خبرې به هم تاسو اورېدلې، هغه وایي چې موږ نه غواړو له دې وروسته له امریکا سره دښمني وکړو، امریکا سره موږ غواړو یوه ډیپلوماتیکه ژبه موجوده سي او داسې تعامل ولرو چې په هغو کې کوم مداخله د هیواد په عمراتو کې موجوده نه وي. بله مدني صاحب، تاسو یادونه وکړله چې داخلي موضوعات ته یو شمېر نړۍ ته نه ده په کار چې په دې کې لاسوهنه وکړي، ځکه دا کورني مسایل دي. خو دلته بیا نړۍ یادونه کوي چې مثلا په ښځو باندې وروستي محدودیتونه هغه که د زده کړې دي او که د کار دی او که د پوهنتون مسله ده، دوی وایي د بشر د حقونو نقص دی، ځکه که چېرته یوه ښځه له تعلیمه پاتې کېږي هغې راتلونکي له خطر سره مخ دی، ټولنه له خطر سره مخ ده. که چېرته یوې ښځې څخه د کار حق اخیستل کېږي اقتصادي ستونزو سره کورنۍ مخ کېږي، ټولنه مخ کېږي. دغه مسله چې نړیوال یادونه کوي چې د بشر د حقونو نقض دی، موږ د دې یادونه وکړو چې دا زموږ کورنۍ مسله ده، څنګه کېږي به دغه مسله؟ ګورې، زموږ داخلي موضوعات دي. ما تاسو ته مخکې وویل چې په اسلامي امارت باندې موږ بیا دغه کوو چې زر تر زره د موږ د خوندو لپاره دغه زمینه برابره کړي تر څو نور د نړیوال غږونه بند شي. خو یو شی باید موږ تاسو یاد ولر، ای کاشکې دا خبره داسې چا کړې وای چې هغه خپله تر ننه پورې دوی د بشري حقونه نه وای نقص کړي. دوی هغه کسان دي چې تر پرونه پورې زما پر ودونو باندې دوی بمباري کولې، زما امام په مسجد کې په امن باندې نه و، زما افغانان دوی بې عزته کړل، هلته بشر موجود نه و. دا هغه ادعاوې دي چې د دوی له کړنو نه معلومېږي. ای کاشکې دوی داسې کړنې په افغانستان کې دلته په تېرو شلو کلو کې کړې وای، همدې نړیوالو چې نن دوی هغه خبرې موږ ته کړې وای، د دوی خبره زموږ دپاره یو الګو ولو. تر پرونه پورې هغه مجرمین چې تر پرونه پورې د افغانستان په ټولو قضایو په ټولو جنایتونو کې لاس لري، دا هغه کسان دي چې تاسو د شهزاده هیري خبرې به اورېدلې، د خپل ډاګه وایي چې ما په افغانستان کې 25 کسان وژل دي. آیا دلته بشر موجود نه و؟ بشر موجود و، بلکې دوی خپل جنایتونه په پوه وخت کې زور ور کړی ولو. خو دا چې اوس موږ داخلي موضوعات دي، یقینا یعنی ما تاسو ته مخکې وویل چې دا داسې حق نه دی، تعلیم حق زموږ یو اسلامي امارت نه غواړو، دا داسې حق دی چې خپله خدای جل جلاله ور کړی دی زموږ خور دپاره. تعلیم په متعدد نصوصو د قرآن کې او په حدیثو کې د دې په فرضیت او په فضیلت باندې تاکید سوی دی. صرف اسلامي امارت باید د دې لپاره زمینه سازي وکړي چې تر څو د موږ خوندې په څه شکل باندې، یعنی د تعلیم مخالف هیڅوک نه دي، د دو څوک مخالف نه دي چې زموږ خور تعلیم ته لاړه شي که لاړه نه سي، نه دا کومه اختلافي موضوع ده، بلکې اختلاف په دې کې دی چې په کوم شکل باندې زموږ خور تعلیم وکړي او په څه شکل باندې زموږ ټول اسلامي ارزښتونه پکې خوندي وي او په اسلامي ارزښتونو یو پوښلی تعلیمي نظام موجود سي. او دا چې نړیوال نن دا خبره کوي، یقینا ماته دا یو د تمسخر خبره ښکارېږي. تر پرونه پورې په بشر باندې څه جنایتونه دوی ونه کړل. ګورې، دغه تېره ورځ ما یو راپور لوستو، تر ټولو نه زیاتې ښځې چې بندیان د امریکا کې دي، یعنی هغه جنایتونه چې دوی خپلو
د خپل اتباع او تورپوست حقوق تجمن نه دي دوی به څنګه از ما یو اسلامي ټولنې یا د افغانستان د خوندو حقونو ته تجمن وي ما تاسو ته ویل چې هغه موضوعات یا هغه حساسیتونه چې افغانان دغه په وړاندې حساس دي لکه زموږ د خوندو د تعلیم په هکله دوی غواړي اوس د فشار په هکله بیرته په افغانانو باندې دعوه تپي د افغانستان اسلامي امارات مشرانو باندې بیا هم دغه کوي چې زر تر زره که دغه موږ د خور د کار مسله وي او که د دې تعلیم موضوع وي دا حل کړي تر څو نور دغه نړیوال لاسپیکرونه بند شي. بله ډېره مننه کور ودان چې بحث ته راغلی. د چارو شنونکی ضیا الحق مدني و چې بحث سره سر وکړو اوس همدمه لرو له دمې وروسته د خبرونو دوام. خبرونو دوام ته راغلی. د تاشکند او نوی ډهلی ناستې به د اسلامي امارت رسمیت پیژندنې سره مرسته وکړي. کارپوهان دغه ناستې د افغانستان د دایمي ثبات لپاره مهمې او ګټورې بولي خو زیاتوي چې په دغه برخه کې د سیمې هیوادونو او ګاونډیو رښتینې مرستې ته اړتیا ده. باور دادی کله چې هم د افغانستان د دایمي ثبات مسله مطرح شوې ګاونډیو د خپلو ګټو په اساس نور مسایل وړاندې کړي او د هیواد امنیت او سوله یې ننګولې ده. تیر ورځ د ازبکستان په پلازمینه تاشکند کې د افغانستان په تړاو ناسته جوړه شوې وه چې د چین او روسیې په ګډون ایران، پاکستان، تاجکستان، ترکمنستان او د ازبکستان هیوادونو ځانګړو استازو پکې ګډون کړی و. د دغې ناستې ګډونوالو په یوه خوله په افغانستان کې د تلپاتې سولې پر ټینګښت او همداراز د بشري مرستو پر رسولو ټینګار کړی دی. په ورته مهال په نوې دهلي کې د هند او منځنۍ آسیا هیوادونو د ځانګړو استازو ناسته هم جوړه شوې ده او د افغانستان پر امنیتي، سیاسي، اقتصادي او بشري حالاتو پکې خبرې شوي او ټینګار یې کړی چې د افغانستان ملي حاکمیت، یووالی او ځمکنۍ بشپړتیا ته باید درناوی وشي. په دغې ناسته کې د کوربه هند تر څنګ د قرغزستان، قزاقستان، تاجکستان، ترکمنستان او ازبکستان ځانګړو استازو پکې ګډون درلود. د ناستې ګډونوالو د افغانستان په کورنیو چارو کې پر نه مداخلې هم ټینګار وکړ او د یو سوله ییز، خوندي او باثبات افغانستان غوښتنه یې وکړه. د هند بهرنیو چارو وزارت په یوه اعلامیه کې ویلي د ناستې ګډونوالو په افغانستان کې د یو داسې رښتینې سیاسي جوړښت د جوړولو غوښتنه وکړه چې پکې د ټولو افغانانو او په ځانګړې توګه د ښځو، انجونو، لږکیو او نورو حقونه خوندي وي. اوس تحلیل دا دی چې دغه ډول ناستې د افغانستان لپاره له ارزښت ډکې دي او دا کولی شي چې د افغانستان حکومت له رسمیت پیژندنې سره مرسته وکړي. کارپوهان وایي اسلامي امارت هم په دې لټه کې دی چې له دغو هیوادونو سره چې په یادو ناستو کې ګډون کړی و سیاسي اړیکې ټینګې کړي. زه په دې باوري یم چې په اوسنیو شرایطو کې دغه ډول غونډې یو څه اهمیت لري. حداقل د طالبانو د اوسني حاکم نظام په هکله ځینې بحثونه ترسره کیږي او دغه بحثونه کیدلی شي د طالبانو حکومت د مشروعیت او رسمیت پیژندنې په هکله ګټور واوسي، ځکه طالبان هم هڅه کوي چې له دغو هیوادونو سره خپل سیاسي او ډیپلوماتیک روابط ورغوي. څېړونکي په دې باور دي چې د تاشکند او نوي دهلي کنفرانسونه د افغانستان سولې، اقتصاد او له یادو هیوادونو سره د دوه اړخیزو سیاسي او اقتصادي اړیکو د ټینګښت په برخه کې خورا اغیزمن دي او باید سیمه د افغانستان په تړاو دغه ډول ناستو ته دوام ورکړي. دغه کانفرانس د افغانستان د صلح لپاره، پراختیا لپاره، تعلیم او تربیه لپاره او د دوو ملکونو او د ګاونډیانو د روابطو لپاره مفید مؤثر دی. تاسو ولی چې د افغانستان ناپیلی سیاست نړیوال متوجه کړل چې افغانستان پس له دنه د هژمونیکو قوتونو، قدرتونو او د ګاونډیانو د ملي منافعو پر ضد نه دی. ځینې بیا په افغانستان کې د تلپاتې سولې او ثبات ټینګښت لپاره د سیمې او ګاونډیو هیوادونو همکاري مهمه ګڼي خو زیاتوي چې د دغو هیوادونو په صداقت لا هم شکمن دي. په افغانستان کې د دایمي سولې او ثبات لپاره د سیمې او نړۍ د هیوادونو همکاري اړینه ده، ولې دا همکاري باید صادقانه وي او تر اوسه متاسفانه موږ دا تجربه نه لرو. هر کله چې په افغانستان کې د دایمي سولې بحث مطرح شوی هر ګاونډي پکې د خپلو ګټو پر بنا باندې یو موضوع راوړاندې کړې ده. بنا د ګاونډیو هیوادونو رول د افغانستان په ثبات کې مهم دی او افغانستان د نړیوال کلي د یو جز په توګه باندې حق لري چې په سوله او ثبات کې ژوند وکړي او سوله ثبات یې پر نړۍ هم تاثیر لري. په ټوله کې باور دا دی چې د دغه ډول ناستو جوړېدل او یا هم دوامې د سیمې او افغانستان په ګټه دی. شننه دا ده که سیمه او نړۍ د افغانستان د دایمي ثبات او سولې لپاره رښتینې ګامونه واخلي نو دوی به هم آرام ژوند ولري. هرقدر که این نشست ها بیشتر شوه به خاطر تامین صلح و
حفظ کمک های بشر دوستانه و تداوم کمک های بشر دوستانه به نفع منطقه هم است و به نفع افغانستان هم است. در صورتی که کشورهای منطقه با مردم افغانستان صادق باشه، من مطمئن هستم که منفعت اول برای مردم افغانستان صورت میگیره و بعدا این منفعت کشورهای منطقه هم است که اونا میتونن به صلح، به امنیت و به خاطر آرام به زندگی خود ادامه بدن. د تاشکان او هند ناستی چې اجنډا افغانستان وو د اسلامي امارت استازی نو ور بلل شوی، خو کتونکو په ټوله کې دغه ډول ناستې د افغانانو لپاره ګټورې یادوي او له هیوادونو غواړي چې د خپلو او افغانستان ګټو لپاره دي دغه ډول غونډو ته دوام ورکړي. بیا هم خرغلی اروپای ټولنې د اسلامي امارت په یو شمېر چارواکو باندې بندیزونه لګولی دي چې دا چې دا بندیزونه په کومو چارواکو لګېدلی دي، کله به لرې کېږي او یا هم په څه ډول باندې دي، په دغه موضوع د بحث لپاره را سره په سټوډیو کې د چارو شنونکې محمد نادر افغان دی چې له دوی سره به په دغه موضوع باندې بحث ولرو. افغان صاحب ستړي مشئ، په خیر راغلی. بسته مننه تاسو ته او درنو لیدونکو اوریدونکو خپل سلامونه وړاندې کوم. ډیره مننه. راځو باس بل دې پیل کو چې اروپای ټولنې د اسلامي امارت په یو شمېر چارواکو لکه د لوړو زده کړو سرپرست وزیر همدارنګه د امر بالمعروف وزارت سرپرست وزیرانو باندې بندیزونه لګول شوي دي، دغه بندیزونه تاسو څنګه ارزوئ؟ هر ډول بندیز د افغانستان د خلکو لپاره یو ناوړه خبر ده او متاسفانه د بندیزونو دا لړۍ باید تر دې حد نه وای رسېدلې چې بالاخره د امارت اسلامي په لوړ پوړو چارواکو او وزیرانو باندې د نړیوالې ټولنې لخوا یا د اروپایي اتحادیې لخوا بندیزونه لګېږي. ځینې مسایل داسې وشي په اول سر کې کېدلی سوای چې موجوده حاکم نظام له نړۍ سره مثبت تعامل منځته رامنځته کړی وای، نجونو ته تحصیل اجازه ورکړې وای، میرمنو ته د کار حقوق ورکړي وای، په افغاني او اسلامي اصولو برابر په دې کې د افغانانو لپاره هېڅ نوی مشکل موجود نه و او نړیواله ټولنه اوس تر ډېره حده پورې ډېره حساسه سوې ده او هر موضوع که تجارتي موضوع ده، که سیاسي موضوع ده، که اجتماعي ده، که د مرستو مسله ده، دا ټول د میرمنو د تحصیل او دوی ته د کار د زمینو د نه برابرولو یا د دوی په وړاندې د بندیز تر سیوري لاندې دا مسایل راغلي دي او هر موضوع چې اوس د افغانستان په رابطه باندې یادول کېږي نو اولینه موضوع دا ده چې دوی د ښځو حقوق تر پښو لاندې کړي، دوی ښځو ته میرمنو ته د کار او تحصیل زمینه له منځه وړې ده. نو دغه حالت ګرچې دغه بندیزونه به د دوی په دریځ باندې تر ډېره حده پورې تاثیر ونه لري، ځکه چې دوی په مجموع کې کومه وعده چې د افغانستان خلکو سره کړې وه چې دوی به یو نصاب جوړوي، یو ترتیب به جوړوي، یو طرزالعمل به جوړوي، د طرزالعمل په نوم باندې تر اوسه پورې کوم شی وجود نه لري او همدا وجه ده چې د نړیوالې ټولنې زغم او صبر او د افغانستان ولس زغم او صبر نور پای ته رسېدلی ده او نړۍ هم د خپلو ولسونو د خپلو ملتونو تر شدید فشار لاندې ده چې تاسې له داسې یو نظام سره تعامل غواړئ چې هغه هلته هغه ابتدایي بشري او انساني حقوق تر پښو لاندې سوي دي او د لاندې کېدو په حال کې دي. نو دغه یو حالت بحران ده، افغانستان په بحران کې موجود ده او له بحران سره مخامخ یو، له اقتصادي بحران سره مخامخ یو، د تعلیم او تحصیل بحران سره مخامخ یو، د بیکاری او فقر او بیچارګي او غربت له مشکلاتو سره مخامخ یو. نو دغه حالت تغییر غواړي، دې حالت ته مثبت تغیرات او مثبت تحول باید رامنځته شي، نړۍ سره باید یو مناسب تعامل ته لار هواره شي او په ټوله کې تر ټولو مهمه دا ده چې د افغانستان له ولس سره له نږدې مشوره وشي، ولس په اعتماد کې واخیستل شي، د ولس او د نظام ترمنځ دا موجوده واټن او فاصله اول باید له منځه ولاړه شي، یو قانونمند حقوقي سیاسي ملي چوکاټ باید رامنځته شي، که چېرته اساسي قانون وجود ونه لري، د قوانینو په بنیاد باندې خپل کارونه په مخ باندې یونسو، طبیعي خبره ده چې نړیوالې ټولنې او د دنیا تر انتقاد لاندې به راځو. افغان صاحب، یادونه مو وکړله چې دغه بندیزونو تر شا په ښځو باندې یو شمېر د محدودیتونو وضع کول دي، له کله نه چې د ښځو په زده کړو باندې یا د ښځو په کار باندې بندیز لګېدلی دی، له هغې ورځې همدارنګه بندیزونه او همدارنګه نور محدودیتونه د نړیوالو له لورې پیل شوي دي. خو دلته تېره ورځ د لوړو زده کړو سرپرست وزیر ندا محمد ندیم دوی یادونه وکړله چې د نجونو پوهنتونونه دي او که نور زده کړې دي هغه په مطلق شکل باندې نه دي بندي او دوی به دې ته یوه حل لاره باندې کار کوي. اوس دغه څرګندونې د دوی څومره قناعت ورکوي
کون کې د زکه لوړان دی دغه د 1900 څخه دغه د اسلامي امارت د واکمنې دی څخه دغه خبرې کیږي دغه ژمنې ورکړ کیږي چې دوی په دغه برخه کې عملی ګامونه اخلي او د تیر ورځې هم دغه سرګندونه آیا دغه یو قناعت ورکون کې ځواب کېدلی شي؟ متاسفانه په افغانستان کې نظامونو تل ملت هغه څه ویلي دي چې په عمل کې بیا پخپله باندې پیاده کړي نه دي. دا له تېرو 1900 میاشتو را په دې خوا همدغه یوه خبره کیږي چې دوی یوه زمینه برابروي، دوی یو نصاب جوړوي، در حالې کې چې د امنیت ستونزه نشته او په تمامو معنا باندې د خوندو لپاره د کار او د تحصیل شرایط له هرې خوا مساعد دي، خو بیا هم دوی دا خپله ژمنه تر اوسه پورې عملي کړې نه ده. د دې ژمنو نه عملي کول د عمل او د وینا ترمنځ دغه لوی واټن او لوی تفاوت د دې باعث کړي اجازه لري چې هم افغانان مایوسه شي، د افغانانو مایوسي ورځ تر بلې زیاته شي او په دوی په خبرو باندې اعتماد راکم شي. له بلې خوا نه نړیواله ټولنه هم په عمل کې تر اوسه پورې څه نه دي لیدلي، نو دوی غواړي چې په عمل کې یو څه وویني، تغییر وویني، خوندو ته اجازه ورکړل شي چې دوی تحصیل دام ورکړي، ځکه دوه کاله وخت دوی ضایع شوی ده او تحصیلي بهیر هیڅ وخت بندیز او د تعلل او تعطیل او دغه هلته نه منل کیږي، ځکه چې هغه یو د تحصیلي دوره یو معین وخت لري او د هغې لپاره معین شرایط پکار دي. هغه چې کله وخت پې تیر شي او وخت ضایع شي بیا د هغه جبران اصلا امکان نه لري. دوی تر اوسه پورې هیڅ نوه طرحه ده جوړه کړې او دا موضوع یوه سیاسي موضوع ده چې دوی له نړۍ نه د خپل رسمیت پیژندلو غوښتنه کوي او د کشمکش په نتیجه کې د موږ تاسې خوندې متضرره شوي دي، هغه محرومې دي، محکومې دي او هغو نه د تحصیل او د کار ټولې زمینې اخیستل شوي دي. بله افغان صاحب، که یادونه وکړي اوس هر وخت همدغسې کله چې محدودیت وضع کیږي نړیوال له هغې لورې بندیزونه لګوي، حل لارې همدغه بندیزونه دي که نه؟ دلته کیناستل دي د سرپرست حکومت سره له دوی سره خبرې کول دي او که نه همدغه بندیزونه؟ فکر کوم مذاکرات خو ډېر کیږي او سوي دي، نړیواله ټولنه د اروپایي اتحادیې نمایندګان د ملګرو ملتو دي نامه تاسې هر ورځ وینئ چې د امارت له مختلفو مسؤلینو سره دوی مجلسونه لري، ملاقاتونه لري، غونډې لري او دا موضوع دوی په کراتو مراتو یادوري کړې ده. خو زه فکر کوم هغوی مایوسه شوي دي، دې نتیجې ته رسېدلي دي چې دا موضوع د دې موضوع لپاره اراده وجود نه لري او که چېرته اراده موجوده وای یا په دې کې د نصاب د اصلاح لپاره کوم موارد موجود وای نو دغه د نوي کال چې اوس تازه شروع کیږي تعلیمي کال څو ورځې وروسته مخ په شروع کېدو د دې نه مخکې باید خپل امادګي اعلان کړي وای او له ولس سره او د نړیوالې ټولنې سره خپل امادګي شریکه کړې وای چې دوی په دغو برخو کې تغیرات راوستي دي، دوی دې ته اماده دي چې تعلیمي بهیر بیا پیل کړي او دوی ته اجازه ورکړي چې خپل تحصیلات دوام ورکړي. بلې، په دغه تړاو باندې تېره ورځ د اسلامي امارت ویاند ذبیح الله مجاهد یادونه وکړه چې دغه بندیزونو لګول په سرپرست حکومت باندې بې اساسه دي. بې اساسه کېدلی شي کله چې له دې لوري د محدودیت مسله وي، له هغې لوري بیا بندیز لګېږي. آیا دغه بندیزونه هیڅ اغېز نه لري، حکومت ته ولس ته زیان نشي رسولی؟ ما مخکې وویلی چې دواړه خواوې بندیزونه لګولي دي. هغوی بندیزونه لګوي، دوی محدودیتونه لګوي. محدودیت او بندیز تقریبا دواړه د افغانانو لپاره یو ډول تعریف لري او هغه دا دی چې له دوی نه د تحصیل زمینې اخیستل شوي دي، له دوی نه د کار فرصتونه اخیستل شوي دي، دوی ورځ تر بلې له اقتصادي مشکلاتو سره د مخامخ کېدو په حال کې دي او اوس په یو عمیق بحران کې افغانستان قرار لري. نو دواړه خواوو د بندیزونو او د محدودیتونو اصلي قربانیان د افغانستان خلک دي او د افغانستان ولس تل د سیاسي کشمکشونو قرباني ده او درنه بیه د افغانستان خلکو پرې کړې ده. که تیر شل کلنه جګړه وه، جنګ و، نامنۍ وې او دوی اصلي قربانیان د افغانستان عام وګړي و، بیچاره ولس و. اوس هم د دې سیاسي کشمکش تر منځ د افغانستان خلک متاسفانه محروم دي، محکوم دي او دوی د دې اصلي قربانیان دي چې له دوی نه تقریبا د ژوند اساسي او بنیادي حقوق ټول اخیستل شوي دي. مجاهد صاحب تېره ورځ د ډیالوګ خبره هم کړې ده، دوی یادونه کړې ده چې د بندیزونو پر ځای باندې دې ډیالوګ ته لاره هواره شي. دغه لاره څنګه هوارېدلی شي؟ له دې لوري باید عمل وشي که د نړیوالو له لوري باید عمل وشي؟ زه په دې باور یم چې چون نړیواله ټولنه ډېر مجبوریت نه لري، د افغانستان خلک ډېر مجبوره دي او ډېر ضرورت لري که خپله د افغانستان حکومت په دې کې پیش قدمه شي او له ځانه داسې انعطاف وښیي چې هغه نړیواله ټولنه دې ته راماته کړي چې له دوی سره بېرته ډیالوګ شروع کړي. ډیالوګ صرف دې ته نه ویل کیږي چې نړۍ باید تا ټول شرایط ومني،
او ته باید هیڅ نوې انعطاف ونه لري د خپل ولس په وړاندې ونه لري د خپل میرمنو په وړاندې ونه لري د تحصیل په وړاندې ونه لري او یوازې نړۍ نه غوښتنه وکړو چې تاسو موږ ته هر څه وکړئ کوم مرستیم را سره وکړئ نظام په رسمیت وپیژنئ او وطن مرته آباد کړئ سړکونه مرته جوړ کړئ وطن ټول شینه جوړ کړئ خو په مقابل کې دی بیا هیڅ نو اعتماد ته دی ولس او د خلکو په وړاندې باندې موجوده نه وي فکر کوم دا یو طرفه عمل نه ده په دې کې څومره شي نړیواله ټولنه مسؤوله ده د غومره څلور چنده پنځه چنده د افغانان په خپل باندې د افغانستان موجوده نظام مسؤلیت لري چې خپل خلکو ته لازم شرایط برابر کړي او دوی ته اجازه ورکړي شرایط ورته برابر دي مکتبونه وجود لري تعلیمي نصاب وجود لري استادان وجود لري شاګردان وجود لري هیڅ نو مشکل نشته مشکل صرف دا ده چې دوی اجازه ورکړي او دغه محدودیت چې دی وزکړی ده د باندې چې دی په ملت باندې وزکړی ده د ملت په اولادونه باندې وزکړی ده دې ته اجازه ورکړي چې دی خپل تحصیل وکړي که په کومه برخه کې نیمګړتیا یې دوی د حاکم نظام په حیث باندې دا مسؤلیت لري چې یو خو ځوانانو ته تحصیل زمینه برابره کړي له بلې خوا اصلاحات راولي د اصلاحاتو لپاره دوه کاله اتلس میاشتې کافي وخت و له دې نه وروسته هر ډول موضوع په دې رابطه چې ګویا اصلاحات راولو ملت او نړیوالو ته ډېره د قناعت وړ نه ده. بله افغان صاحب، دلته کله چې مجاهد صاحب د ډیالوګ خبره کوي څومره امکانات ورته برابر دي؟ که څه هم تاسې یادونه وکړله چې اوس مذاکرات کېږي په بېلابېلو غونډو او کنفرانسونو کې د افغانستان په تړاو باندې خبرې کېږي، دلته څومره امکانات برابر دي چې مستقیما د سرپرست حکومت سره په دغه مسایلو باندې وغږېږي او دې ته د یو مناسبه حل لاره پیدا شي؟ زمینه خو ډیره زیاته پیلن زمینه برابر ده، ځکه حکومت د افغانستان اسلامي امارت کولی شي له نړۍ سره رغنده مذاکرات وکړي. د هغو مذاکراتو په نتیجه کې هغه ستونزې چې رامنځته شوي دي څه په دوی پورې تعلق لري، اکثره زیات مشکلات چې د افغانستان اسلامي امارت ته متوجه دي چې هغه کې دوی کولی شي انعطاف وښیي، نرمښت رامنځته کړي او نړیواله ټولنه په هغه باندې قانع شي او په مقابل کې نړیواله ټولنه هم باید داسې بندیزونه ونه لګوي چې په هغه کې د افغانستان خلک متضرره شي. او دا بندیزونه متاسفانه په تیر امارت کې زما په یاد شي شپږ کاله هلته د افغانستان اسلامي امارت تر بندیزونو لاندې و، ولې اصلي قربانیان د افغانستان خلک و. امارت ته هیڅ نه و تاوان نه دی رسېدلی په هغه وخت کې هم، اوس هم شاید ونه رسېږي مسؤلینو ته. مسؤلینو دپاره ټول امکانات اماده دي، دوی هر څه لري، ولې ولس چې ده له مشکلاتو سره مخامخ ده، ولس محروم ده، ولس ته د کار او د تحصیل زمینې دا باید مساعدې شي. که چېرته دا مساعدې شي نورو د همشموله حکومت مسله ده، یو مثبت ډیالوګ رامنځته کول دي، یو اساسي قانون لپاره زمینه برابرول دي، ټولو خلکو ته په حکومت کې سهم او برخه ورکول دي، د انحصار نه د حکومت رایستل دي، کار اهل کار ته سپارل دي. دغه مسایل هغه مسایل دي چې په معیار نړیوال معیارونه دي چې په دې باندې حکومتونه پیژندل کیږي. او که چیرې دغه مثبت تغییرات حکومت رامنځته کړي، زه باور لرم چې نړیواله ټولنه دې ته ډېره زیاته علاقه منده ده چې له دوی سره مثبت تعامل وکړي او زمینه برابره شي او دوی په رسمیت وپیژني. بلې، سره له دې چې دغه بندیزونو د مخنیوي لپاره مثبت تعامل او تاسو یو شمېر مواردو ته اشاره وکړله، دې ته اړتیا ده، ولې په دغه مواردو کې عملي ګام نه اخیستل کیږي؟ هر وار همداسې یو مسله رامنځته کیږي، له یو لوري یو ډول څرګندونې وي، له بل لوري بیا بل ډول څرګندونې وي، په دې کې حل لاره څه کېدلی شي؟ ولې دغه مسایل نه حلیږي؟ مشکل دار شي ما ویل شي د موجوده چارواکي د نظام شدي دوی د دې دلیل او هیله تر اوسه پورې دنیا ته هم نه دی ویلی او افغانستان ولسته هم نه دی ویلی. د افغانستان ولس هم په دې تشویش کې ده، اندېښنه لري چې بل اخره مشکل چیرې ده چې مکتب ته اجازه نه ورکول کیږي، پانتون ته اجازه نه ورکول کیږي، د کار لپاره خویندو ته اجازه نه ورکول کیږي، نړۍ سره په دې رابطه باندې مذاکرات نتیجې ته نه رسیږي. نو دوی د پردې شاته ممکن ډېر مسایل واوسي، ځکه چې د دوهې تړون ډېرې پټې زمیمې هم لري او د پردې شاته امریکا سره نړیوالې ټولنې سره ممکن ډېر مسایل استخباراتي مسایل وي. په هغه باندې د افغانستان خلک نه دي خبر شوي تر اوسه پورې او نه خبریږي. نو هغه څه چې د پردې شاته روان دي، که په هغو باندې موافقیت ورسېږي ممکن دا مشکل په یوه ورځ کې حل شي، او که چېرته دا مشکل حل نه شي ممکن دغه تکراري خبرې هر ورځ
تکراری مصائبی د چارواکو او د نړیوال ټولنې دا به دوام پیدا کی او د افغانستان خلک به ورځ تر بلې مشکلات سره نور مخامخ شي. بله افغان صاحب، تاسو اشاره وکړه چې دغه مسائل د پردې تر شا نورې خبرې دي او د هغې په ترسره کیدلو باندې به دې ته حل لاره پیدا کیږي. که چېرته دا د پردې تر شا خبرې همداسې پاتې کیږي، افغان ولس به بالاخره څه ته اړ کړي؟ افغان ولس خو ما وویلې چې د افغانستان د خلکو زغم او حوصله پای ته رسېدلې ده. دوی له هرې خوا نه تر فشار لاندې دي، له هرې خوا له مشکل سره مخامخ دي. دا اوس تاسو ته بهتره معلوم چې 90% خلک د فقر حتی رسېدلي دي، کار مزمنه بیکاري او د تحصیل د زمینو له منځه تلل ټول هغه څه دي چې د راتلونکي لپاره یې امیدواري له منځه وړې ده. ځوانانو خپل انګېزه له لاسه ورکړې ده، خپله روحیه له لاسه ورکړې ده. د راتلونکي نامعلوم سیاسي برخلیک موجودیت او نامعلوم حالت ورځ تر بلې دغه مشکلات نور هم زیاتوي او د دې مشکلاتو په نتیجه کې خدای دې نه کړي چې موږ له بحران سره مخامخ شو، یو داخلي کشمکش ته لار هواره شي او داخلي جګړې زیاتې شي، نظام په مقابل کې وسله وال مقاومتونه رامنځته شي. دغو ته باید په کتو سره دغه موجوده فرصت چې افغانانو ته په لاس ورغلی ده، د افغانستان اسلامي امارت ته په لاس ورغلی، له دې نه باید ډېره مثبته استفاده وشي، وطن له بحرانه وژغورلی شي، له تېرو ترخو تجربو نه درس واخیستلی شي. متاسفانه موږ له تېرو تاریخي ترخو تجربو نه تر اوسه پورې اصلا هېڅ زده کړه نه ده کړې. ډېره زیاته مننه کور ودان چې بحث ته راغلی. تشکر له تاسو نه. د چارو شنونکي محمد نادر افغان و چې بحث کې راسره ګډون وکړ. اوس هم د خبرونو دوام. تیره ورځ د مارچ 8مه د ښځو د یووالي نړیواله ورځ وه. افغانستان کې سږ کال له دې ورځې داسې مهال یادونه کیږي چې نجونې تر امرسانی له زده کړو منع شوې او په غیر دولتي موسسو کې د ښځو په کار کولو بندیز لګېدلی دی. افغان ښځې دغه ورځ سمبولیکه یادوي او نیوکه لري چې د افغان ښځو حقونه نقض شوي دي. اتم د مارچ د ښځو نړیواله ورځ. دغه ورځ څنګه او ولې د ښځو په نوم نومول شوې؟ هغه کارګری ښځې چې کلونه کلونه یې د خپلو حقونو لپاره مبارزه وکړه او خپل حقوق یې ترلاسه کړل، ملګرو ملتونو د مارچ 8مه د ښځو یووالي نړیوالې ورځې په نوم ځانګړې کړه او هر کال د نړۍ ګڼو هیوادونو کې نمانځل کیږي. افغانستان کې د مارچ 8مې نه سږ کال داسې مهال یادونه کیږي چې نجونې تر امرسانی له زده کړو منع دي او په غیر دولتي موسسو کې د ښځو په کار کولو بندیز لګېدلی دی. در افغانستان زنان که نیمی از پیکر جامعه افغانستان تشکیل میده و نقش بسیار اساسی در مسائل کار، اجتماع، سیاست، درس، تعلیم دارند، از جانب حکومت سرپرست در این زمینه فرامین ممنوعه صادر شده که این فرامین ممنوعه مانع رشد استعداد نیمی از بدنه جامعه در افغانستان میشه. زنان توانایی کار، فعالیت، درس و تعلیم را دارند. خزینه فعالان د ښځو په زده کړو او کار کولو لګیدلي محدودیتونه د ښځو د پرمختګ پر وړاندې ستره ننګونه بولي او زیاتوي چې ټولنه کې د ښځو حضور کمرنګه شوی. که ما فکر میکنم که دور از حضور پررنگ زنان در مشارکت در سیاست امروز و فردای افغانستان و در اقتصاد افغانستان ما نمیتونیم دستاوردهای بزرگ داشته باشیم. بناهن تقاضا داریم که هرچی حاضرتر روی دانشگاه ها و مکاتب دخترانه هم تصمیم گرفته شود و دختران و بانوان به زنجیر کشیده ما که روزای سخت و دشوار را سپری میکنن دوباره حضور پررنگ در مشارکت و آموزش داشته باشند. افغان ښځې د تاریخ په اوږدو کې د خپلو حقونو لپاره په مدني شکل جنګېدلي دي. د ښځو حقونو فعالانې وایي په ټولنه کې د جنسیتي تبعیض له منځه وړلو او د خپلو حقونو لپاره مبارزې ته ادامه ورکوي. افغانستان ښځې په 15 کالو په جریان کې او په خاص ډول په اوس 13 میاشتو کې دوی خپل د حق لپاره تلاش، مبارزه او د هغه د لاسته راوړلو لپاره په مدني شکل سره خپل مبارزې ته ادامه ورکوي. د مهال په هیواد کې د شاوخوا 3 میلیونه نجونو پر مخ ښوونځي، پوهنتونونه او د ښوونیزو مرکزونو دروازې تړل شوي او له نامعلوم برخلیک سره مخ دي. نیوکې دا دي چې د پوهنې وزارت په 13 میاشتو کې دغې طرحې په نهایي کولو ونه توانید چې له مخې یې ښوونځي پرانیستل شي.
د ښځو په کار کولو محدودیتونو د زرګونه ښځو ژوند له اقتصادي پلوه ځپلی دی. په هیواد کې زرګونه ښځې چې د کورنۍ سرپرستي کوي د اقتصاد وزارت پرېکړې یې ژوند ننګولی دی. اسلامي عمارت وایي د ښځو حقونو ته ژمن دی او همدا مهال په ګڼو ادارو کې ښځینه کارکوونکي په دندو بوختې دي. دا مارچ اتمه د ښځو د یووالي نړیواله ورځ، هغه ورځ چې د نړۍ ګڼو هیوادونو کې د ښځو اړوند بنسټونو او دولتونو لخوا د ښځو حقونو او ژوند بهبود لپاره نمانځل کیږي. سږکال افغانستان کې داسې مهال نمانځل کیږي چې په ځینو ادارو غیر دولتي انجوګانو کې د ښځو په کار کولو بندیز لګیدلی. کارپوهان وایي د ګڼو کورنیو سرپرستي ښځې کوي. د اقتصاد وزارت وروستۍ پریکړې د افغان ښځو ژوند ننګولی دی. روز زن در افغانستان باید است که هر روز تجلیل شود. در افغانستان زن از 40 سال به این طرف شهید داده، بیوه شده، ساعت 5 بجه صبح از خواب خسته، اجاق تازه کرده و نان تیار کرده برای فامیل، غم فامیل خورده، مریضداری اطفال کشیده. خزی دیوی طولنی حقا برخده چی کوله شید خپل تعلیم بمرسته باندی، خپل ټولن ته خپل کورنۍ ته نفقه پیدا کړي. خصوصا افغانستان څلوېښت کاله انقلاب هغه غمیزه ده چې د ډېرو کورونو نارینه وګړي له منځه وړي دي او یوازې ښځو کولی شي چې هغه کورنو ته د روزۍ یا مثلا د نفقې د پیدا کولو وسیله ده. غوښتنې دا دي چې اسلامي عمارت د ښځو ته د زده کړو او کار حق ورکړي او د بشري او اقتصادي ناورین مخنیوی دی وکړي. آموزش و اشتغال بسیار محدود شدن که در این زمینه می طلبد تا عمارت اسلامی با تجدید نظر در تصمیم گیری های خیش شرایط و زمینه رضایت مردمی را فراهم آورد. اسلامي عمارت په ځینو ادارو کې د ښځو کار بندیز مني، خو وایي د ښځو حقونو ساتلو او ورکړې ته ژمن دي او همدا مهال په ګڼو ادارو کې ښځینه کارکوونکي په دندو بوختې دي. له شرعي پلوه د ښځینه د کار لپاره موجودې وي، په هغه اساس باندې په ځینو وزارتخانو ادارو کې غیر اړین ساحې دي د ښځو تګ متوقف شوی ده، څو چې زمینه مساعده شي د هغو تګ ته او کار ته، خو د هغو معاشات په کورونو باندې هم ورکول کېږي، هغوی له حقوقو نه محرومه سوي نه دي، معاشات یې ورته ورکول کېږي مز په کورونو باندې. او بل هغه ادارې چې هلته د ښځو تګ اړین ده، هغه بې له شکه چې زیاتې ادارې دي، مثلا د صحت په ټولو برخو کې ښځینه ځي، د تعلیم و تربیې عالي تحصیلاتو او داراز د پولیسو په ځینو مهمو برخو ښځینه برخو کې، د زندانونو په ښځینه برخو کې، ورسره د تذکیرو، د پاسپورټ، د هوایي ټکرونو، یعنی په ټولیزه توګه دا پروسه د ښځو د تګ موضوع بنده نه ده، بلکې زمینه ورته مساعده سوې. دا یادونې دا چې د ښځو نړیواله ورځ د لومړي ځل لپاره په 1911 کال کې د اتریش، ډنمارک او آلمان هیوادونو له لورې د مارچ په 19 ونمانځل شوه، خو دا ورځ په 1915 کال کې د مارچ په 10 د ملګرو ملتونو له لورې په رسمیت وپیژندل شوه، چې هر کال د مارچ 10 د نړۍ په بېلابېلو هیوادونو کې د ښځو د ملاتړ او یووالي په هدف نمانځل کیږي. بیا هم خرغلی په همدغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره راسره د سکایپ له لارې د ښځو چارو فعاله میرمن روګل افغان ده چې په دغه موضوع به راسره بحث ولري. میرمن روګل، ستړي مشئ، په خیر راغلی بحث ته. زه تاسو ته او ستاسو تخنیکي همکارانو ته نیکي لی سلامونه وړاندې کوم. او د ورځې د 8 مارچ د افغانستان ټولو ښځو ته د مبارزې او د حقوقو د اخیستلو ملاتړ کوم او د کامیابۍ بله ډېره مننه. راځو میرمن روګل بس بل دې پیل کو چې 8 مارچ څخه تعریف څه دی او هغه موخې چې دغه ورځ یې په نامه باندې شوې ده او د هغې په پار باندې لمانځل کیږي، څومره دغه موخې په افغانستان کې پر ځای شوي دي؟ 8 مارچ په 1900 کې د یونسکو د خوا د هغه مبارزاتو او تلاشونو په درشل کې په رسمیت
و پیژندل سول چې د اتلسمې پیړۍ په آخر کې او د نونسمې پیړۍ په شروع کې ښځو په شمالي امریکا کې او وروسته په ټوله اروپا کې د خپل حق او حقوقو د اخیستلو او جنسیتي اپارتایډ او جنسي برابري او خپل د کار د مز او د حق لپاره د خپل حقوقو د لپاره په ټولنی سیاسي او اجتماعي او کورنی ژوند کې دا وکړل چې د حاکمانو د خوا څخه زندان ته ورولوېدلې او د دوی د مرګونو باعث شو. اما د دوی درې سوه کاله درې قرن مبارزې وکولای سوای چې موږ نن یویشتمې پیړۍ کې ولاړ یو او دا هر کال د یونسکو د خوا څخه په چون په رسمیت سره اعلان سوره د ښځو د اقتصادي ټولنې سیاسي او فرهنګي کارونو د پیژندلګلوي او یادونې او تهنیت ویلو لپاره دا حلق هر کال په ټوله نړۍ کې لمانځل کیږي. دا چې په افغانستان کې هم په تاریخ په اوږدو کې څه وخت چې دا په رسمیت پیژندل سوی ده دا ورځ د ښځو د هغه حق او حقوقو د پیژندلګلوي او د دوی د لاسته راوړنو لپاره په افغانستان کې هم لمانځل کیدله او هغه ښځو مبارزې یادونه کیدله همیشه چې دوی په کورنۍ ټولنیز او سیاسي ژوند کې لاسته راوړنې درلودلې. دا چې اوس په اتلس میاشت کې امارت اسلامي حاکم سوی دی او د ښځو لپاره د دوی د روایاتو تفاسیرو په چوکاټ کې ښځه په خالص اسلام کې تعریف کړې ده چې دا خالص اسلام موږ ته دروسه معلوم نه دی او په ورقه کې او په یو بروشور کې موږ ته لیکل سوی نه دی چې موږ وکولای سو هغه مطالعه ووایو چې امارات اسلامي خپل په جغرافیا کې د ښځو تعریف په دغه روایاتو تفاسیرو کې او د دوی په مذهبي چوکاټ کې تعریف کړی دی او ښځو ته د کورنیز ټولنیز سیاسي او کلتوري ژوند لپاره دغه چوکاټونه ترتیب او تنظیم کړی دی او ښځه خپل ځان په هغه کې پیدا کولای شي. بله مېرمن روغل دغه ورځ لکه څنګه چې تاسو مې یادونه وکړله د ښځو د لاسته راوړنو د هغوی ته د ارزښت ورکولو پار باندې نمانځل کیږي. دلته د ښځو حقونو موضوع څنګه مطرح کیدلی شي؟ مثلا هغه کوم حقونه دي چې ښځو ته تر دې دمه نه دي ورکړل شوي، څومره لازمه ده چې په دغه برخه کې د اقدامات وشي او هغه کوم انساني او اسلامي حقونه چې دي هغه د افغان مېرمنو ته بیرته ورکړل شي؟ اول خو زه په ډاګه سره او په ډېر جرأت سره او په ډېر خپل حق بولم چې د امارت اسلامي څخه پوښتنه وکړم چې دوی د ماحول چې اسلامي ماحول چې جوړوي هغه څه رقم انځور لري، څه رقم معلومیږي، د دوی په نظر څه رقم دي او دا څنګه د ملت سره په کوم میکانیزم سره شریکوي او دوی د ژر تر ژره یو اجماع راولي د افغانستان د کادرونو علماو دینی علماو او اکاد شخصیتونو په ناس کې چې موږ راتلونکي په حال او راتلونکي کې ښځه په دغه چوکاټ کې په دغه ساحه کې دغه رقم وینو. دا شی موږ د امارت اسلامي څخه نه دی لیدلی او هوایی خبرې چې هغه اصلا بیس او اساس نه لري چې موږ حق ورکړی دي. اول دي دا حق دی موږ ته تعریف کی دا زه ښځه چې په خارج کې د دېرش کاله کېږي ناسته یم او د دغه داخلي جنګو او د دغه روایاتو څخه مو ځانونه او خپل اولاد ګوښه کړی دي، دا مو هم وطن ته خیانت کړی دي او هم خپل ولس ته خیانت کړی. اما ناګزیر اوس راځم و اصلي مطلب ته چې د افغانستان ښځه د یو زرو څلور سوه کاله را په دې خوا د افغانستان ولس او دا جغرافیا مسلمانه وه او ښځې معجبه وې او هیڅ وخت یې د اسلام د چوکاټو څخه عدول نه دی کړی. اوس هغه نوی اسلام او خالص اسلام چې امارت اسلامي د الګو په شکل ونړۍ ته
او شپږ پنځوس اسلامي وادو ته ښکاره کوي. دغه اسلام دروسه موږ ته نه دی معلوم. دغه اسلام د موږ ته واضح کې راته وړاندې دي کې په یو کتابچه او د قانون په شکل، د فقه په شکل، چې زموږ اسلام خالص اسلام دغه شی دی او موږ دغه سیمه ایي ماحول د ښځو د تعلیم، تحصیل او کار دپاره جوړوو او دوی ته د مکتبونو، تحصیلي مراکزو دروازې خلاصو او دوی خپل د سیاسي، اقتصادي او ټولنیز حق برخوردار. بله میرمن روګل، تیره ورځ هم دغه څرګندونه وشوله د لوړ زده کړو سرپرست وزیر دغه یادونه کړې ده چې دوی ښځو ته په درناوي قایل دي او اسلام دین ښځو ته حق ورکړی دی او دوی به په دغه برخه کې په مطلق شکل باندې نه دي ویلي چې یا به زده کړو ته انجونو ته هېڅ اجازه نه ورکول کېږي، هغه که د مکتب زده کړې دي او که د پوهنتون دي. دوی وایي چې په قرار به دغه برخه کې عملي ګام اخیستل کېږي. دغه موضوع ته څنګه ارزوئ؟ زه دا موضوع مطلقاً بازی بولم، سیاسی بازی بولم. امر رسانی هیچ سمات مفهوم نلری. افغانستان د درې سوه کال رئیس دغه نقشه چې موږ پشکې کې ناست یو زه ورته اوس خبرې کوو، دا نقشه جوړه سوې او افغانان په دې نقشه کې د مسلمان په صفت ژوند کوي او تحصیل یې کړی دی، تعلیم یې کړی دی او ځانونه یې په پنځه څلوېښت کالو په تعصف سره د جهاد او استشهاد او د اشغال تر نامه لاندې ټکرو در بدره کړي دي او خپل د وطن شیرازه یې برهم و درهم کړی ده. او اوس موږ دې نقطې ته راځو چې نړۍ او جهان علم او ټکنالوژي و فضا ته کشفیات کوي، د انسان او د هي موجود د پیدایش او تلاش لپاره، مګر موږ دروسه او دې نتیجې ته نه رسیدلی چې آیا زما ښځه انسانه ده که یا زما برده جنسي برده او غلامه ده. موږ دروسه د دې نتیجه او د دوی په اصطلاح اجماع ته نه رسیدلی چې دا ښځه دوی پیدا کړې ده که دا هم الله حق ذل جلال پیدا کړی ده. دا د بنده ده دوی ده که یا د خدای بنده ده. مهمه دا ده چې موږ ډیر پس پاتې، ډیر عقب پاتې، ډیر شاته تللي یو. هغه قدمونه چې به مخ ته هم په دې سیر کې د تاریخ اخیستي وه، اوس مو بیرته شاته حرکت کړي چې دا په هیڅ مدني ټولنه کې واقع شوې نه ده. افغانستان په ټوله نړۍ کې استثنا دی په تعصف او په تعصف سره. اوس راځم دې ته چې امارت اسلامي وایي تر امر ثانی پورې. دا امر ثانی اول خود باور کوي د دوی حق نه دی چې د یو عظیم ملت په خاص ډول د نیمایي نفوس د ټولنې، د بشري ټولنې دوی داسې استعمال کړي چې دوی به یو څه ورکوي یا به یو څه نه ورکوي. اصلا بشري انساني ژوند د ښځې، نارینه، ماشوم، معیوب، زور او وړ د دې څخه متشکل دي. دا په انساني تاریخي سیر کې هر یو خپل حق لري. دا حق د چا د تفسیر، د چا د روایاتو او د چا د تفکراتو محصول نه دی، بلکې دا د انساني رشد سبب دی چې نن موږ یوویشتمې پیړۍ کې د ټکنالوژي په عصر کې ژوند کوو. بله میرمن روګل، راتلونکي تعلیمي کال ته د ګوتو په شمیر ورځې پاتې دي. په دغه برخه کې د عملي اقدام لپاره څومره غوس اقدام ته اړتیا ده چې باید دغه موضوع نور روښانه شي؟ ژر در ژر د امارت اسلامي باید بېله دلیل او برهانه څخه د نجونو په اول قدم کې د مکتبونو، تحصیلي مراکزو او د کار زمینې بیرته خپل اولی سیر ته راوګرځي، ژر تر ژره بدون قید او شرط څخه. دا خو معلومه سوله د دوی د هغه روایاتو په چوکاټ کې چې الوکانو ته په پنځلسم د هود د سرتیرو ولایاتو مکتوب ولېږي چې بیرته تعلیمي کار شروع دی، مګر ښځې استثنا کړي.
د الوکانو څخه امتحانونه واخیستل د ښځو هغې وایي فورمې ډکې کوي بیا به وګورو سره او دوی ورته وظیفه تعین سرنوشت او وظیفه کوي چې په کوم رشته کې دوی تحصیل وکړي او دوی غلط روایات د اروپا څخه هلته راوړي چا د ضرورت په اساس مګر تحصیل اتمی دی تعلیم اتمی دی مګر کته بیا د کار په چوکاټ کې د تحصیلي قدر جذبیې هغه چلا موضوع ده څونه جذبیې په کوم ساحه کې جذبیې مګر دا چې ته د تحصیل معنی سې او هغه د دې سیر څخه قطه کې دا ستا حق ګرسره نه دی ستا مسؤلیت مکلفیت دا دی امارت او هر دولت چې ته زمینه سازی وکې د تحصیلي کاری او د ژوند دپاره و دی خپل شهروند او خپل اطباته زمینه د ژوند برابره کې ژوند دا نه دی چې زه یوازې د پوزې څخه تنفس اکسیجن وکم ژوند خپل تعریف لري دا ژوند د هیچ حق نه دی چې یو انسان د بل انسان څخه واخلي که هغه هم تراس کې د دولت قرار ولري. بله میرمن روغل په پیل کې تاسو یادونه وکړله همدا چې د ماتم د مارچ د ښځو د لاسته راوړنو په پار باندې لمانځل کېږي دلته په تیرو شلو کلونو کې چې کومې ښځو کومې لاسته راوړنې درلودلې وروستۍ محدودیتونه چې په یو شمېر ادارو کې د ښځو په کار باندې بندیز لګېدلی دی دغه وروستۍ محدودیتونه د ښځو شل کلنې لاسته راوړنې څومره لمانځه وړي دي؟ دا خو تاریخ سترګې نسي پټولی که امارت اسلامي او یو څو نفر ملایان د دې څخه سترګې پټوي دا جلا مسله ده اما په اوږدو کې د تاریخ د بشر چې تر هغه وخت لیکل سوې ده ښځې عمده رول درلودلی دي ښځې خدایانې وې عبادتونه ورته کېدل مادر سالاري وه ښځې خپل سهم په ټولنیز تاریخي سیاسي ژوند کې درلودی د افغانستان ښځې د هغه څخه استثنا نه دي د افغانستان ښځې تاریخي ښځې دي د تاریخ مشهور شخصیتونه یې زیږولي دي او هغه یې روزلي دي هیڅوک د دوی د تحصیلي د لاسته راوړنو او د دوی د رشد او تکامل او د دوی ابتکار څخه هیڅ سترګې نسي پټولی که هغه هم د ملا سترګې وي مهمه دا ده چې د په شل کال اخرو شل کلو کې دا چې اماني نهضت څنګه د بین وړارې د چا د خوا ولاړې او د رشد د افغانستان یې پله لوړ بیا ژوري دا په تاسف سره زموږ د نااهله سیاسیونو د لاسه څخه دغه ستونزه د افغان ملت او په خاص ډول ښځو سره مواجه دي اما د ښځو لاسته راوړنه تحصیلي په سیاسي ډګر کې په هر ډګر کې باوجود فشارونه په هر مرحله کې ښځه سره خاص برخورد سوی دی او نارینه ورته تعین کړی ده چې دا دې په کوم کونج کې کښېني د کوم کونج څخه دې راولاړ شي او څه دې وکړي بیا هم ښځې ډېر رشد کړی دی د عربو تنجونې مو کوم په یاد وي دغه اوس چې یعنی دوی دغه هلته نمایشګاه جوړه کړې وه دا نجونې یې نه وې راغوښتي دا د افغانستان افتخارات دي د هغو یادونه باید وسي دوی ښځې ناقص العقل بولي نو که خدای داسې بلا تشبیه غیر عادل وو او دا عدالت یوازې تا ته عقل درکړی دی ما ته یوازې سر راکړی دی دا خو باور وکړي ډېر کښته تفکر دی ډېر کښته تفکر دی چې ته به ما ته وایې هلته چې پنځه کتابه دي نه دي لوستي د بل چا په روایاتو کې اخته یې مګر ته زما تعیني سرنوشت کوې ښځې رشد کړي دي د ښځې تاریخ باید یادونه وسي د ښځې تاریخونه باید ولیکل سي دا تاریخ سترګې نسي پټولی که امارت اسلامي سترګې ځینې پټې کړي دي انشاءالله دا به هم بېرته روښنايي او مخ ته راسي حتمان راځي ډېره زیاته مننه میرمن روګل کور مو ودان چې بحث کې مو ګډون وکړ د ښځو چارو وفاله میرمن روګل افغان وا چې بحث کې سره ګډون وکړ وسم د ملل له دمې وروسته د خبرونو دوام
خبرونو دوام ته راغلی. د ایران او پاکستان له زندانونو لسګونه تن افغان بندیان خوشی شول. بهرنیو چارو وزارت وایي د ایران هیواد له زندانونو 240 روی افغان بندیان خوشی شوي او د اسلام قلعه بندر له لارې افغان حکومت ته سپارل شوي دي. دغه پروسه له تیرو درې ورځو راپیل شوي چې په لړ کې 111 افغان زندانیان چې پکې نارینه او ښځې شامل دي خوشی شوي دي. ورته مهال پاکستان کې د افغان سفارت مسلینو په هڅو د سند ایالت څخه 40 روی تنه بندیان آزاد او سپین بولدک للارې هیواد ته راستانه شوي دي. د ایران او پاکستان له زندانونو لسګونه تن افغان بندیان د بهرنیو چارو وزارت په هلو ځلو خوشی شول. بهرنیو چارو وزارت وایي په ایران هیواد کې د بیلابیلو جرمونو په تور نیول شوي 240 روی تن افغان بندیان خوشی او د هرات ولایت اسلام قلعه بندر له لارې افغان حکومت ته سپارل شوي دي. د ایراني لوري افغان حکومت ته د بندیانو د سپارلو په لړ کې 240 روی تن افغان بندیان چې په ایران هیواد کې زنداني وو د هرات ولایت اسلام قلعه بندر له لارې افغان حکومت ته وسپارل شول. ایران هیواد څخه د افغان بندیانو د خوشی کېدو دغه پروسه داسې مهال پیلېږي چې څو ورځې وړاندې د اسلامي امارت د لوی څارنوال په مشرۍ یو لوړ پوړی پلاوی یاد هیواد ته تللی و. بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویان وایي یاد پلاوی سره د مسلسل کتو وروسته ایراني لوري ژمنه کړې وه چې ګڼ شمېر افغان بندیان به خوشی کوي چې دا لړۍ له تیرو درې ورځو راهیسې پیل کړې ده. څو ورځې وړاندې د افغانستان اسلامي امارت د لوی څارنوال په مشرۍ د بهرنیو چارو او محابسو عمومي ریاست ته د استازو په ګډون یو لوړ رتبه هیئت په تهران کې له ایراني چارواکو سره د مذاکراتو په پایله کې توافق ترسره کړ چې ګڼ افغان بندیان به افغان حکومت ته سپاري. له ایراني لوري سره د شوي توافق په ترڅ کې تر دې مهاله ټول ټال 111 تنه افغان بندیان په دریو ورځو کې افغان حکومت ته سپارل شوي دي. ورته مهال د پاکستان په کراچۍ ښار کې د افغان کنسلګری مسؤلین وایي د دوی په هڅو د سند ایالت له زندانه 40 روی تنه چې پکې ښځې او ماشومان شامل وو خوشي کړي دي او د سپین بولدک له لارې یې هیواد ته استولي دي. 74 تن از هموطنای ما که همشیره هاست او از درین زنانه و اطفال هر دو شامل هستند امروز از محبس کراچۍ رها شد. بسای کوشش کنسلګری امارت اسلامی افغانستان او بسای کوشش سفارت امارت اسلامی افغانستان. افغان کنسل وای د پاکستانی لوري سره تر خبرو وروسته ډاډ ترلاسه کړی چې نږدې ورځې کې به نور بندیان هم له مختلفو زندانونو آزاد او هیواد ته ولیږي. د پاکستان د بیلابیلو ایالتي زندانونو څخه تر دې دمه څه باندې 1500 تن افغان بندیان خوشی شوي دي. د گاوند سیمې او نړۍ هیوادونو له اسلامي امارت سره د نشئی توکو پر وړاندې د مبارزې په برخه کې اړین یو لازمې همکاري نه دي کړې. د اسلامي امارت چارواکي د نړۍ له هیوادونو څخه غواړي چې د نشئی توکو پر وړاندې د مبارزې په برخه کې د اسلامي امارت ته ستونزې نه جوړوي او په دې پیچلې مبارزه کې دې له دوی سره مرسته وکړي. د کورنیو چارو وزارت د نشئی توکو پر وړاندې موینیت د غراس په سیمه ییزه او نړیواله کچه د مخدره توکو د لمنځه وړلو پر جدي اړتیا ټینګار کوي. دلته د کورنیو چارو وزارت د نشئی توکو پر وړاندې د مبارزې موینیت له لوري په افغانستان سیمه او نړۍ د نشئی توکو اغیز او پر وړاندې مبارزې په نوم جوړه شوې غونډه کې د نشئی توکو سره د مبارزې او له منځه وړلو په برخه کې په سیمه ییزه او نړیواله کچه پر جدي اړتیا ټینګار کیږي. په دې غونډه کې د اسلامي امارات چارواکو په نړیوالو نیوکه وکړه چې په دې برخه کې ناغېړي کړې او دوی یې د پیچلې او ستونزمنې مبارزې ته یوازې پرېښي. مسولینو په افغانستان کې د نشئی توکو د کښت او استعمال کچه صفر ته د راښته کولو لپاره د سیمې او نړۍ د هیوادونو همکاري جدي اړتیا ګڼي. د دې مسلې لپاره د حل لار په یو مملکت کې د هغه مملکت په شرایطو پورې ته اړه لري. په نړۍ کې ممالک داسې هم ویشل کیږي، هغه ممالک چې مخدره توکو په موضوع کې هیڅ دخالت نه کوي، هغه ممالک چې مغرضانه مداخله کوي، هغه ممالک چې آزاد بازار ته یې سپاري. زه د ټولو هغو رسنیو ادارو او ارګانونو څخه مننه کوم چې د ټولنې په ثبات او ارزښت او آرامښت یې رغنده رول لوبولی او هغه ټولو اداراتو ته دې الله رب العزت اجر ورکړي چې د ټولنې په پاکوالي او جوړښت کې رغنده برخه اخیستې ده. د اسلامي امارت له نشئی توکو سره د مبارزې په برخه کې د سیمې او نړۍ پر ګډه مبارزې ټینګار کوي او دغه راز له هیوادونو غواړي چې د مخدره توکو پر وړاندې د مبارزې په برخه کې د اسلامي امارت څخه کې د لرګۍ نږدي او موانع نه ایجادوي چې ستونزې ورته جوړې نه کړي. دا ملک ته دا
افغانانو تودا نظام ته او مسولیت ته همسایتوب مسولیت د نړیوالتوب د حقوق خدادی چې هغه شتمن دي او د دغه کسانو امداد او نصرت خو باید وکړي. بل پلو بیا د کرنې او بولګونې وزارت مسؤلین د هیواد په بیلابیلو سیمو کې د نشه یي توکو د کښت د له منځه وړلو د بدیل لپاره بزګرو ته د زعفرانو او ان جي د تخمونو او نیالګیو د ویش خبر ورکوي. تاسو ته ویلی شم چې دوه غټ شیان دي لکه انجه او زعفران چې موږ په دې کې خریداري درلوده، د پام وړ خریداري مو درلوده. د دې تخمونه تقسیم شوي دي، هغو کسانو ته هم ورکول شوي دي، پوهاوی ورکول شوی دی چې دوی دا کښت نه کاوه، په هغو منطقو کې هم ویشه شوي دي. اسلامي امارات داسې مهال د نشه یي توکو د مبارزې په برخه کې په سیمه ییزه او نړیواله ګډه او چټک همکاري ټینګار کوي چې د نشه یي توکو اړوند ادارو د کره معلوماتو له مخې دا مهال 3.5 میلیون افغانان په نشه یي توکو روږدي دي چې پکې ښځې او ماشومان شامل دي، چې د اسلامي امارات د بیا واکمنېدو وروسته څه باندې 80,000 دغه روږدي راټول او دا مهال د روږدو لپاره په ځانګړي شویو روغتونونو کې تر درملنې لاندې دي. په ښځو کاري بندیزونو ګڼې کورنۍ له هېواده کډه کولو ته اړ کړې دي. زرمینه یو له هغو نجونو ده چې د اسلامي عمارت په راتګ سره یې خپله دنده له لاسه ورکړې. هغې چې د خپلې 8 کسیزې کورنۍ سرپرستي پر مخ وړله، اوس له کورنۍ او یو ځای له اقتصادي ننګونو سره مخ ده. زرمینه سره له دې چې د لیسانس تر کچې زده کړې کړې دي، خو د خپل روښانه راتلونکي هغه هیلو ته چې کلونه ورته ستونزې وګاللې ناهیلې ده. وروستیو کاري بندیزونو مېرمنې له روحي او اقتصادي پلوه ننګولې دي. 43 کلنه زرمینه چې د لیسانس تر کچې زده کړې کړي وایي په تیر حکومت کې دنده لرله او د خپلې 8 کسیزې کورنۍ سرپرستي هم ورتر غاړې وه، خو واک ته د اسلامي عمارت رسیدو وروسته یې خپله دنده له لاسه ورکړې او کورنۍ یې له ګڼو اقتصادي ستونزو سره لاس او ګریوان ده. از طریق امتحان سرتاسری کانکور در رشته کمپیوتر ساینس پانتون کابل قبول شدم. در سال 2019 از پانتون کابل فارغ شدم. به مدت 10 ماه در استرک تلکام کار میکردم، بخش آیتی. بعد از او هم در شرکت برشنا آمدم. در شرکت برشنا به مدت 1 سال همراه اونا کار کردم که متاسفانه حدود 3 ماه از قرارداد مانده بود که نظام تغییر کرد و همه چیز برای ما برعکس شد. در کل میشیم حدود 7-8 نفر عیال در خانه میشیم، ولی قبل از من خواهرایم و ما خودیم کسایی بودیم که مثلا نانآور خانه بودیم. 4 دختر بودیم که همزمان از خانه بیرون میشتیم، پشت کار میرفتیم، درآمد داشتیم و او وقت بود که پدر مثلا افتخار کرد وقتی دید که مثلا ما ناشکری کردیم روی چیزی که خداوند برای ما داده. به مدت تقریبا 2 سال بود که دوتا ما و خواهر دیگه ما سر کار شده بودیم و درآمد داشتیم، کل خرج خانواده سر همین میچلید و روزگار ما. زرمینه وایي سوزه یې کاري وړاندیزونه وکړل، خو په کابو 1.5 کال موده کې یې د دندې په موندلو ونتوانېده. هغه وایي ناهیلي شوې او د راتلونکي لپاره هیڅ هیله مندي نه لري. زرمینه زیاتوي که وضعیت همداسې وي جلاوطنۍ ته به اړه شي. قبل از اوش موفق نشته بودم، ولی بعد از همی که نظام تغییر کرد چند بار در WFP شارت لیست شدم که فقط حد امتحان ریتن تست باقی ماند و یکی هم در سیف در چلدرین بود که تا آخرین مرحله رفته بودم، حتی اسنادم چیکاپ شده بود و 4 بستی که اعلان شده بود، دوتاش مربوط طبقه اوناس و دوتاش مربوط طبقه ذکور بود که خوشبختانه در اونجا قبول شده بودم. اما که به دلیلی که بسیار کاملا نامعلوم بود به خود ما، اونا بستی را که مربوط طبقه اوناس بود کنسل کردن و واقعا از لحاظ روحی بسیار ضربه خوردم. چون حقی ویلی د دې په سیر د زرګونه نور و انجونو وضعیت زوروي او له اسلامي مراته غواړي چې د ښځو په کار کولو لګیدلې بندیزونه لرې کړي. نه بکنین، اجازه بدین دخترها درس بخونه، مکتب بره، کار بکنه، تحصیل بکنه، درآمد داشته باشه. این خواستم از دولت هست. دا یادونه ده چې د اسلامي مراد د اقتصاد وزارت د تیر کال دسمبر میاشتې په 23 نیټه دا یو مکتوب په خپرولو سره په ټولو داخلي او بهرنۍ او غیر دولتي موسسو او انجوګانو کې د ښځو پر کار کولو بندیز ولګوه، چې یاد محدودیت له امله ګڼې کورنۍ چې سرپرستي د مېرمنو پر غاړه وه له سختو اقتصادي ننګونو سره مخ شوي دي. لوړ پوړي دولتي چارواکي د قشتېپې کانال بیارغونې چارې لیدو لپاره شمال ته سفر کړی و. ملا عبدالغني برادر او عبدالسلام حنفي او مل پلاوي یا د پروژه د افغانستان اقتصاد لپاره مهمه بللې او ډاډې ورکړی چې د ټاکلې نیټې مخکې به یې چارې بشپړې شي. ملي پراختیا شرکت بیا دې کانال شاوخوا خلکو ته د ځمکو ویش ادعا رد کړې ده.
شمال ته د اسلامي امارت وړپوړي چارواکي په سفر راغلي. ملا عبدالغنی برادر او ملا عبدالسلام حنفی د قوشتیپی کانال کاری چارو څخه لیدنه وکړه او دا کانال د افغانستان اقتصادي پرمختګ کې مهمه پروژه وبلله. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر وایي هیله لري چې د دې کانال ټولې کاری چارې د ټاکلې نیټې مخکې بشپړې کړي. برادر آمو سیند کې د افغانستان ونډه نیمایي وبلله، زیاتوي ژمن دی چې دا کانال په بریالي توګه بشپړ کړي. هیڅ ګاونډی باید تشویش او کم دغه باید ونه لري. موږ تر اوسه پورې چې دا کم کار شروع کړی، هغه نیت او فکر لرو چې اکن موږ حقیقت په دغه اوبو کې ثابت دی. حتی هغه حقیقت لا څکه چې هغه څخه کم یعنی نصف هغه خپل د حقیقت موږ په دې والي کې امید لرو چې دا اوبه د دې سیند څخه یعنې د دې روده څخه راشي و دې والي ته، یعنی نصف موږ پاتې دي. ملا عبدالسلام حنفی د قوشتیپی کانال څخه د لیدنې پر مهال خبري اعلان وته د دې سفر موخه د دې کانال چارې له نږدې لیدل او په سمه توګه د دې کانال چارې پر مخ بیول یاد کړل. هدف از آمدن بزرگوارای امارات اسلامی افغانستان در نقطه صفری و دیدن از پروژه کانال قوشتیپه اطمینان دادن به ملت شریف و بزرگ افغانستان است که ما انشاءالله تعالی این پروژه را از تایم تیبلی که تعیین شده است از او وقتتر به تکمیل برسانیم. وړاندې له دې قوشتیپی کانال شاوخوا د ځمکو د ویش ادعاوې کېدې، خو د ملي پراختیا شرکت مسؤلین وایي چې تر اوسه یې د دې کانال ته څیرمه ځمکې نه دي ویشلي. در مجموع توضیح بند است و تاکه کمپلکس زراعتی و پارک صنعتی یعنی کانالای ازی و سرکای ازی ساخته نشه تا او وقت توزیع بند است، به خاطر ازی که باز یک توزیع غیر منظم خواد بود و مردم هم نمیتونن که اینیا مثلا کانالای بزرگ بکشن رو، اینیا سخت خواد بود برشان. فاز سوم ما تیت کردن شبکه است، شبکه ام سرک و ام کانالا. وقتی که وا صورت گرفت بعد از فیصله انشاءالله که با موضوع توزیع مطرح خواهد شد و پیش خواهد برد. قوشتیپی کانال پروژه اهمیت او ارزښت ته په کتو اسلامي امارت د دې کانال جوړولو ډاډ ورکړی. یاد کانال چې 250 کیلومتره اوږدوالی لري، ټولې کاري چارې په درې فازونو کې ترتیب شوي چې د مسؤلینو په خبره د لومړي فاز 130 کیلومترو کار یې 85 سلنه ترسره شوی. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ. د افغان بیسیم مخابراتی شرکت په هیواد کې د نیالګیو کینولو کمپاین ملاتړ کوي. د دغه مخابراتی شرکت رئیس او کارکونکو د پسرلي او د نوي کال په نږدې کېدو سره هیواد کې د نیالګیو کینولو له بهیر ملاتړ کړی او په همدې موخه یې د نیالګیو کینولو کمپاین پیل کړ. د یاد شرکت د رئیس علي الله سروري په خبره نړۍ کې اقلیمي بدلون په انسانانو اغیز کړی او غوره ده چې اقلیمي بدلون له منفي تاثیراتو په خوندیتوب کې خپله ونډه واخلي. تغییر اقلیم مشکلات زیاد بر ساکنان زمین به وجود آورده. هوا در بسیاری مناطق بسیار گرم شده که قبلا نقدر گرمتر نبود. در بسیاری مناطق بسیار سرد شده که قبلا نقدر سرد نبود. هر جایی که انسان ها میتونه که مناطق خود سبز بسازه از تاثیرات منفی اقلیم جلوگیری میکنه، در بهبود آب و هوا کمک میکنه. خواستیم که ما هم در این پروسه شامل شویم، جای بتانیم که یک سبزه و یک درخت بشانیم و باشه که یک چیز کمپانی ما هم در تاثیرات مثبت اقلیم سهم داشته باشد. کندهار به ډیر ژر د برېښنا له ملي شبکې سره وصل شي. د افغانستان برېښنا شرکت مسؤلینو له غزنی څخه کندهار ته د وارداتي برېښنا د پروژې د چارو د بیا پیل په مراسمو کې وویل چې د 2.2 میلیون ډالرو په ارزښت به د دغه پروژو په مټ کندهار ته 220 کیلو ولټه برېښنا ولېږدول شي او دغه ولایت به په دې توګه د برېښنا له ملي شبکې سره وصل شي. د کندهار صنعتکاران او سوداګر وایي کندهار ته د وارداتي برېښنا په رسیدو سره به دغه ولایت لا زیاته پانګونه ترلاسه کړي. د چهارشنبه په ورځ د افغانستان برښنا شرکت مسؤلینو له غزنی څخه کندهار ته
د لیږدونکو 200 کیلو ولټه برېښنا هغه پروژه بیا پیل کړه چې له څه کم دوه کلونو راهیسې یې چارې درېدلې وې. د دغه پروژې لګښت وړاندې د آسیا د پرمختیایي بانک له لورې ورکول کېدې، خو اوس په پرې 2.2 میلیونه ډالر لګول کېږي چې د افغانستان د برېښنا شرکت له لورې به ورکول کېږي. د افغانستان د برېښنا شرکت مسؤلینو د دغه پروژې د پیل پر مهال وویل چې دغه پروژه په کندهار د افغانستان د برېښنا له تولیدي او وارداتي شبکې سره وصل کړي. مسؤلین وایي توانېدلې د افغانستان د برېښنا شرکت عواید لوړ او د برېښنا شبکه ډیجیټل کړي. په ارغندې سبسټیشن هم دی، د هغه چارې تقریبا 50% تکمیل شوی دی. چې هغه هم تکمیل شي نور موږ کولی شو چې د غزنی، زابل او قندهار ته برق ورکو، او دغه ولایتونه چې همدا اوس نن دغه پروژه افتتاح کیږي دا یو هغه پروژې دي چې ملي شبکې سره د کندهار برېښنا وصلیږي. له ټول اقتصادي مشکلات سره لکه انجینر صاحب څه وویلي، له کسرې بودیجې سره هم مخ یو. موږ هغه پروژې چې اشد ضرورت و د ولس ورته، هغه مو په دې اقتصادي مشکلاتو سره سره بیا پیل کړي دي، او انشاءالله یو نمونه یې د غزنی کندهار دغه 200 کیلو ولټه لاین دغه تدابی ده چې شروع سوي ده. پر همدې مهال د کندهار د سوداګرۍ او د صنایعو او معدنو خونو مسؤلین وایي له غزنی څخه کندهار ته د وارداتي برېښنا په رسېدو سره به په دغه ولایت کې تړل سوي تولیدي فابریکې بیا فعاله او نورې پانګونې ته به زمینه برابره سي. دا یو داسې پروژه ده انشاءالله چې موږ اطمینان درکوو د خیره، چې موږ به لکه څنګه چې هغه واید زموږ تیل نورو ملکو ته زموږ پیسې تللې، لکه د بدن وینه چې تیل ځي، نو دا انشاءالله دا به راوګرځول سي او دا پیسې به د دې سرمایه پاتې سي، او دا سرمایه به هم نور هم به عواید ډېر سي، هم به غریب خلک پر کار ولویږي. او زه اطمینان درکوم جناب والي صاحب که چیرې دغه برېښنا زموږ پورې راورسیږي انشاءالله الرحمن، دغه زموږ کارخانې چې اوس په صنعتي پارک کې وجود لري، چې د 200 په شاوخوا کې دي، نیمه یې غیر فعاله دي، دغه غیر فعاله به هم فعالیت شروع کوي، او دوه چنده به انشاءالله په کال کې به موږ دوه چنده کارخانې ولرو، او در لس زرو به ډېر انسانان زموږ سره په دغه کار مشغوله واوسیږي. دا مهال کندهار ولایت ته د کجکي څخه 130 او په دغه ولایت کې د سولر پلانټ څخه 50 کیلو واټه برېښنا ورکول کېږي، خو له دې ټولو سره سره لا هم د کندهار د صنعتي پارک له 300 فابریکو څخه نیمایي یې د برېښنا د کمښت له امله تړل سوي دي. قدرت الله رضوان، شمشاد نیوز، کندهار. کندز کې له سلګونه کسانو څخه د نرسنګ برخه کې ازموینه واخیستل شوه. د مسؤلینو په خبره په دې ازموینه کې شپږ اتیا ښځو هم ګډون کړی و چې بریالۍ هغه به یې د روغتیا برخه کې په دندو وګماري. د ازموینې ګډونوال د پایلو د شفافیت غوښتونکي دي، او ولایتي مسؤلین ډاډ ورکړی چې وړ ځوانان به په دندو وګماري. کندوز کې له شاوخوا 950 هغه کسانو څخه د نرسنګ په برخه کې ازموینه واخیستل شوه، کومو چې وړاندې یې دې ازموینې ته نوملیکنه کړې وه. کندوز د عامې روغتیا رئیس وایي دا ازموینه به په دوو پړاوونو کې اخیستل کیږي، چې میرمنې به هم پکې شتون ولري. دیم چند کې البته وایم چې 902 ټول عمومي ګډون کړی دی، چې دې کې 855 نارینه دي او شپږاتیا اوناسیا پکې دي. نن د ذکرو امتحان دی تاسو ګوري، او سبا ته د اوناسیا امتحان دی. ټول شپږ دېرش بسته دي، نو د 50% پکې ځنه اوناسیا دي، 50% پکې ذکر دي. د ازموینې ګډونوال خوښ دي، او له مسؤلینو د نورو کاري فرصتونو برابرولو تر څنګ دې ازموینه کې د پایلو د شفافیت غوښتونکي دي. سوال نه راوسی و ډیر اسانه سوال نه وو، او موږ د اسلامي امارت څخه دغه هیله کوو چې باید چا چې سوال نه حل کړي او ښه نمرې اخیستې وي باید حق حقدار ته ورسیږي. په دې امتحان کې مې ګډون کړی ده، او پروسه ډیره شفافه ماته ښکاره کیږي. سوال نه هم ښه دي، چا چې ویرې اوسیږي او استعداد ولري بس توانایي د حل کولو لري. باید ادارات فعلا هست یاد باید به رقابت آزاد گذاشته شد تا جوانان ما از کشور فرار نکنند و بیرون از کشور نروند، چون که آینده کشور ما جوانان هستیم. کندوز ولایتی مسئولین بیا ځوانانو او ګډونوالو ته د شفافیت ډاډ ورکوي، او وایي هڅه کوي په ادارو کې خالي بستونه په نخه او وړ ځوانان ور وپیژني. د دې پروسې د شفافیت
پورا اطمینان درکو د هر ځوان یوه نمره به نه ضایع کیږي کال وروسته هم موږ خپل حق ورکولی شو امید نه سي لکه څنګه چې په حکومت او مسؤلینو حق لري چې دوی ته د کار او خدمت زمینه برابره کړي دوی ته سهولتونه او اسانتیاوې برابرې کړي نو په دې برخه کې تاسو ته پوره ډاډ او اطمینان ورکوو. ورته مهال کندوز کې خلک د عامې روغتیا ریاست له مسؤلینو څخه په صحي مرکزونو د څار غوښتنه کوي او تر څنګ یې کندوزیان له چارواکو د درملو کیفیت او بیو کنټرول غواړي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز. د جلال آباد ښاروالۍ د ښار شنې ساحې له غصب راګرځوي. د جلال آباد ښار د انګور او چپرهار اډې ترمنځ شنه ساحه چې عام خلکو پکې غرفې او دوکانونه جوړ کړي وه د ښاروالۍ لخوا ټوله پاکه شوه. مسؤلین وایي دا ساحه د روغدو لپاره هم خوندي ځای و چې اوس به په د دولت اړونده په پارک بدلیږي. د ننګرهار اوسیدونکي د ښاروالۍ دغه ګام ستایي خو پکې بوخت عام خلک د بدیل ځای او کاروبار غوښتنه لري. دا د جلال آباد ښار څلورمې ناحیې اړوند چپریهار زړې اډې تر څیرمه هغه سیمه ده چې له تیرو شلو کلونو راهیسې پکې شنه ساحه او سړک غصب شوی و، خو اوس پکې د جوړو شوو هټیو، غرفو او مارکیټونو د نړولو چارې روانې او سلګونه غرفې ټولې کړې دي. تقریبا د 500 غرفې وې چې دغه غرفې جګې شوې دي، هغه غرفې چې د جرم سر باندې ایښودل شوې وې، بل په دغه پارک ایښودل شوې وې، دا ټولې پورته شوې دي. دا ساحه تقریبا 1.5 کیلومتر اوږدوالی لري تر ګلبان سره لارې پورې. هغه خنډونه چې په دغه ساحه کې موجود هغه ټول له منځه وړل شوي دي. اوس په دغه ساحه باندې پارک جوړېږي، یو طرف یې سړک لپاره چې د ماسټر پلان کې کومه نقشه کې جوړو په هغه ډول به انشاءالله. مسؤولین وایي دا په جلال آباد ښار کې د روغدو کسانو لوی پټنځای و او همدې ځای کې نشئ توکو ته په اسانۍ لاسرسی لاره. د دوی په خبره دغه سیمه به پر شنه ساحه بدله او د ماسټر پلان له مخې به پکې نوی سړک ورغوي. بل لور ته د جلال آباد ښاریان د ورته نورو تړلو لارو خلاصون غواړي. په بدل کې موږ غواړو چې موږ ته بل مناسب ځای وټاکي او بیروزګاره شوي وو، موږ دا د حکومت نه داخله ده چې موږ ته د کار زمینه برابره کړي، بل ځای کې موږ ته داسې مستحق ځای راوښي چې موږ پکې کار زمینه ځان ته جوړ کړو. دلته د غریبانان خلک پکې ډېر دغه شولو خراب تراب شولو، چې ډېرو خلکو په غریبي پکې د لاسه ورکړله، او دې ته باید د حکومت داسې کار وکړي چې لږ دی ته زمینه برابره کړي چې ورپې مرپې یا بل ځای کې یو کاروبار ولا دغه کړي. ورته مهال یو شمېر غرفه لرونکي او هټیوال له جلال آباد ښاروالۍ د بدیل ځای د ورکړې غوښتنه کوي. په بدل کې موږ غواړو چې موږ ته بل مناسب ځای وټاکي او بیروزګاره شوي وو، موږ دا د حکومت نه داخله ده چې موږ ته د کار زمینه برابره کړي، بل ځای کې موږ ته داسې مستحق ځای راوښي چې موږ پکې کار زمینه ځان ته جوړ کړو. دلته د غریبانان خلک پکې ډېر دغه شولو خراب تراب شولو، چې ډېرو خلکو په غریبي پکې د لاسه ورکړله، او دې ته باید د حکومت داسې کار وکړي چې لږ دی ته زمینه برابره کړي چې ورپې مرپې یا بل ځای کې یو کاروبار ولا دغه کړي. مسؤولین وایي د دې جادې تر تصفی وروسته به په جلال آباد ښار کې ګڼې هغه جادې چې په پخوانی ماسټر پلان کې شاملې دي ګڼه ګوڼه جوړه کړې او غیر قانوني هټۍ پرې جوړې شوې نړول کېږي به او تر رغونې وروسته به ګټې اخیستنې ته سپارل کېږي. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، ننګرهار. په افغانستان کې د اسلامي هیوادونو د همکاریو سازمان ځانګړي استازي د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر سره وکتل. د اسلامي هیوادونو د همکاریو سازمان ځانګړي استازي طارق علي بخیت سره لیدنه کې امیر خان متقی ویلي اسلامي امارت د اسلامي همکاریو سازمان او اسلامي هیوادونو سره ځانګړي اړیکې غواړي تر څو په سیاسي، اقتصادي او اجتماعي برخو کې رغنده تعامل ته ورسیږو. متقی هیله ښودلی چې د اسلامي همکاریو سازمان له افغانستان سره په بېلابېلو برخو کې مرستې وکړي او اسلامی نړۍ او افغانستان ترمنځ د خو اړیکو په برخه کې لا زیات رول ولوبوي. طارق علي بخیت د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ته ډاډ ورکړ چې نږدې راتلونکو کې به د افغانستان بېلابېلو ولایتونو کې یو شمېر بنسټیزې پروژې عملي کړي. ناسته کې د کندهار مرستیال والي حیات الله مبارک له طارق علي بخیت سره وغوښتل چې د اسلامي هیوادونو د همکاریو سازمان دی له اسلامي امارت سره همکاري وکړي.
د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د ښځو نړیوالې ورځې په مناسبت په یوه پیغام کې ویلي چې اسلامي امارت د اسلامي احکامو او لارښوونو په رڼا کې ښځو ته ځانګړي حقونه ورکړي او درناوی یې کوي. مولوي عبدالکبیر زیاته کړې چې اسلامي امارت نه غواړي چې د پخوا په څیر پر تشو شعارونو او دروغجنو وعدو ښځې تیر باسي او د پروژو او پیسو ترلاسه کولو لپاره یې د وسیلې په توګه وکاروي. مولوي عبدالکبیر وایي اسلامي امارت هڅه کوي چې په ټولنه کې ښځو ته د کار او سوداګرۍ ترڅنګ خوندي تعلیمي چاپیریال برابر کړي. د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال ویلي اسلامي امارت غواړي چې ښځې په هر ډګر کې د اسلام او ملي فرهنګ په چوکاټ کې ځان ډاډمن وویني او د ټولنې په پرمختګ کې ونډه واخلي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي مرستیال او د افغان ښځو په چارو کې د یاد سازمان استازي ویلي پر افغان ښځو وروستي محدودیتونه د افغانستان او افغانانو په زیان دي. مارک سپورتزل ویلي چې دغه پریکړه به د افغانستان په روان وضعیت منفي اغیزې وکړي او په وینا یې افغانستان له نړۍ منځوي کوي. په همدې حال کې د بشري حقونو سار نړیوال سازمان د ښځو یووالي نړیوالې ورځې په مناسبت په نړۍ کې د ښځو حقونه او ستونزو په اړه د خپل رپورټ یوه لنډیز خپور کړی چې په سر کې افغانستان او افغان میرمنې یادې شوي دي. نړیوال سازمان لیکلي نړۍ داسې مهال د ښځو نړیواله ورځ او د هغوی لاسته راوړنې نمانځي چې ځینې هیوادونه په چټکۍ په دې برخه کې شاته تګ کوي. د سرې میاشتې ټولنې په تېر یو کال کې له 1,130,810 میرمنو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو او نغدي مرسته کړې ده. یادې ټولنې نن د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې له سوالګرو سره د مرستې په لړۍ کې چې ډېری یې ښځې دي د سوالګرو میرمنو د کورنیو له 2,808 غړو سره 5,618,000 افغانیو میاشتنۍ نغدي مرسته شوې ده. خبر پاڼه کې لیکل شوي چې د دې ترڅنګ په کابل، کندهار، ننګرهار، هرات او بلخ ولایتونو کې لسګونه بې سرپرسته میرمنو ته د ژوند اسانتیاوې او ماشومانو ته یې د زده کړو زمینه برابره کړې ده. سرې میاشتې ټولنې همدارنګه ویلي چې په کابل، هرات او ننګرهار ولایتونو کې د 138 ښځینه رواني ناروغانو ساتنه او درملنه کیږي. خبرنامه همدومره و. له ملتیا مننه. پاتې ورځ مو نیکمرغه.